زنن پتان په ادم فیډور ایوانوویچ سیاسي نلمړې خبرې وکړي تا سوده سي بریفي چې د دې نوې سرخون کې بشپړ ملاتړ کوي اغه نن پاکي خبرې کولې ولې مخانه پولینوف لډيري لوالتیا پرته پوښتل اغه نه وغښتل په دې اړه خبرې وکړي فکر زما پسر کې د سين پسر اوډرید ایا موګواکیاد دیپلیسکوف سره خراب شوی یو او. څنګه وله ایا تاسو یو بالغ په حقیقت کې پزر کې وبک متریخ باور لري د کوم پاړه چي دا اغه دی وی سانی لپاره پزړه پوریک دا حلق ولې باور نه کوي پولینوف په منسجم ډول پوختل جاکسینګ د خپل په صد پوستکی په استین کې د ګون تنظیم کوونکې ودراوه او ونول پولینوف په اثر ګندخ په ګان سره ویل نه رازا لارشه نن ستړیم پته کې خبرې کوم خه رازی چې وایو هغه زر کې وبک مترباري سوک وباسی ټراکتور چلون کی زلتا سرجدي خبرې کوم د ګون تنظیم کوونکې د ه مکان لوبا مکوي اغه خلک چې په سختي سر دري سو مترم کې به استل کی په ناساپې توګه پر تل کوم خاره دلیل دوی بده زرو لیگ پېل کی کیسې مکوا مګر رئیس د ټراکتورونو د حرکت په شپړ تنظیم کول او پاړه خبرو کی د شیند کارسخه د لیگ جلا کول او پاړه خا په دې مسله کې یو عاجز نوکر زه به چاته اجازه ورن کو چې زما پوزه د شانه تواړي ما د بارونکو مسافرینو دواړو ورګاړو د حرکت امر وکړ ما په دې سوداګري کې یو سپېو خور او یو هلک په ماو خوري تاسو به داکارون کې پاول ویکتورویچ پولینوف په نرمۍ سره ویل یو واځي و درېدل زکه چې دوی د ګون تنظیم کونکي کورته نګدي شویل د حرکت طبیعت تنظیم کول او د جیاټو پاړه د کوالیف سره خبريو کوي او هر څه په خپل ځای کې راشي تاسو به یو بل درکې زډاډیم فراغلاست خشبا نه د کنټرول خوني تګدي په یو غونډې کې د میخانیکی ورکشاپس خلرینه د خکت غدام څخه څنګه ته اته ڈیزل او شپږ غاز تولیدونکي ټراکتورونه په قطار کې ولاړو هر څه بکارګرزی د غاز دوه جنراتورونو ته نګدی د ټراکتور چلون کې په بند کړونو کې د غاز په کندوالو بوختي خړفړ لوګې لا غزیر او تلې او د ټراکتور چلون کې په مخ کې اچوي نو د ټراکتور چلون کې شاوخوا ګرځي او په دوامدارتو غ خپل سرونه ګرځوي بي ګټه حڅ کوي چې د سيزه عمومي چي لوګې تیر شي دواړه د ټراکتور چلونکو د شيطانانو په صرف کاری جرسی او ویچوي پتلون چمکي لکه د تور لاک سره پوخل شي مخونه د هر نګرو په پرتل تور دي په تور پس منظر کې د سترګو سپین او غیر طبي سپین غاخن روخانه کی او دا په سهار کې د کلچ دوی یوازې د مکانيکي ورکشاپس خراوتلي دا ریښتینې ماشين نه دي د ټراکتور چلونکو هیګلن چیږي کوي یو لیونه وټکه سویډن چې کانادا ته د یو څه بعد په واسطه راوړل شوی او له غزه کارياته د بیکاری لامل ريست چيوي دا درې نمونه لري د غازو جنراتور هغه د لیک رسمي کیزو سموېټر او نایټر ښه کوالو فکر کې هغه سم ده زنه غوړم دا ډول ټراکتور یو رښتینې ماشين وایم مګر تر اوسه هیڅ خندې د ځنګل ټول صنعت پداسي ځان چلولو ماشينونو کار کوي مګنی کومر غي او مګي واځ په جمهوریت کې یو چاته ډیزل ټراکتورونه لرو دوه ټراکتور چلونکي کوالیفټه په خطاب کې ویل ملګری ریس ایا دا ممکن ده چې په داسې بوټانو کې ځنګل تلار شي او هغه خپل په خوګ دکړه ګوتی د بوټانو سخراوتلی په پخو کې پوخل شي هغه خپل احساس شوی بوټان نساکي او واړي چې په بخاري کې خيني او ګلن خپل غک په کلک کسر په خبرو کې مداخله وکړه چپشا سویدنی لوبا تا سو په خپل خپل سويټ شرټ او د پنبي پتلون پلس زاینو کې سوزولي تاس تل د افراج پایپ تنګ دی خپل اسکر موي ټراکتور چلونکو و خندل آیا زکولې شم پداسه بوټانو کې سواره وکم اغه به رئیس څه پښتنه کوي په دې کې دا ناشونی دا کوالیف جواب ورکر د ختسخه د ټراکتور چلونکو ته په کتلو سره حالت به ستاس ښه احساس نه وي تاس کله بوټان تر لاس کړل تیر کال په پېل کې نو دوی د دوو کلونو لپاره سادر شوی دا ملګری ډایرکټیو نظریده مګر په عمل کې هیڅوک د یو کال څخه زیات احساس بوټان نه غوندي دوی جلا کی ځکه چې دوی جلا کیږي چې دوی یو واځي د کار په وخت صادر شوی او تاسو په اورس کې شو خو شل ساته غوسې څنګه اندازه اطل سما ملګری مشر کوالیو خپل تور بوټان راو باسي او د ټراکتور چلونکو تی ورکي دلته دا ماتوي شتي او جر تر جر خپل غالي وباسه تاسو ولز ما په جرابو کې په واوره کې ساتي د ټراکتور چلونکو په هیرانتیا سره د ډایریکټر لچېږي صف خپل غوښتر راځي او په چټۍ سره خپل بوتونه لری کوي او استاذ پارس سرګی وانویچ سبب تاسو په پپلورنزي کې د خپلو پیسو لپاره نوې واخلې او دا به برت ما تراوړي ریس هغه مخه داخله وکړه په ټوټه شوی بوتانو کې پورته شو په پپلورنزي کې نا سرګی وانویچ په ځانګړي تو غستاصله لپاره به یو جوړوي د کنټرول خونه د ټراکتور چلونکو جوړونکو صف ډک کړه هغه کسان چې په ډیزلو کار کوي سمدلاسه په جندل کې دیشي دوی د ګرم غاز جنا تورونو شامل پر وړاندې د شرافیانو په صرف کاری دا اسانه نه و چې د میز للارې کینول شي د هغه شاتک زیزن ولاړ دی او د ټراکتور چلونکو تامر کوي ډیر جر د سر خون کې پتور پسونو پوست کې چوزلیدونکو پټیرا سرګندې شوې د سیاستین په مخ کې یو وګد په تل فن پدیش کلنې کې ولاړو یو لاس په سینې کې اچول شوه بلی داغه د دا غول شوي مخ په وړاندې سپېوي خا زولنا لازنا کتلارشم خ ولې پرونځه پېخ کیوم نن پليزنی وکا کی داول اړین دي زنه شم کولې ویلم ماتويچ تاسو یوازې په خاماش کې وساتې زنه شم کولې نور هم غاړي پیسې وګټي سیاسین په آرامي او دوامدارتوغ کانې کې پرون تاسو پېخ کی اضافي پیسې ګټلې نن بل چاته اجازه را کی چې اوس پیسې وګټي او تاسو په بنچ کې خار کاوي اډلانا اوسې ګران ملګری او جېسن د هغ سره موسکا کې لک څنګه چې دایر کړ تخکاری جسوت موسکا نا دا رلټي فن په کناڅره او د مخه په کلک اعلان کړي نن هلتہ سبا هلتہ نشته بل زيتار تياده نو هلتہ به هیڅ کل کار ونه شي د دې ټراکتور چلونکې نن څه دی کوالیفلی یو لبه د مرغله جوړون کې څه په یو خوله پختنه کوي اورینین ویلم ماتیوچ یو هوخیار سړی ملګری جواب ورکړي فين خپل لاس په ګړندۍ توګه و خوځاو او د وټلو په لوري په چپکولو پهلوک مګری تعقیب کړ د هغه تنفسلاند یوسیپ ګوندوک جاک سنگ عامرت دوام ورکړ ډېر اعتراض وکړ یو دلیل تنه نوتل مګر هغه په چټکۍ سره ستونځي جوړونکې تامر وک لزینو سره ټکی وکړي زینو ته کنات ورکړ ډېر ته سپ کې خبرې وکي کوالف په خاموشي او په پا پام سره هرڅه تعقیب کړ چې په کنټرول خونه کې پیخي جاک سنگ پلزان د خپل سر په یو خوله پوری محدود کړ زکچریس خپل میز تلا راونیو نور ورته پامونه کړ دا لکټر لګسل ویخت تکی وخت وو چې د لانجه حل کول پپایکی پا کووالاو او سیزن یو ازیباتشول ایاتا سو پاول ویکتورویچ هر اورز د کار لپاره ټراکتورونه پورته کوي کوالیف او پختل یقینا د سل لپاره جاکسینډایر کرته په کلک وختل دا هر تیټ مخوس دی سخت کاری دا کتاسو مشرملګری ماته د غرزند تنظیم پاړه لیکچر راکی نو زتاس خغختنه کوم چې په دیاړه وخت مزای کوي زه د سل لیکچر ته ارتيان لرم زه په پراخه گیجریل گاډی کې د ټرافیک مسلو او ماته درس ورکول ته اړتیا نشته کوالیف سیاسيان ته په پا پام او علاقه سره وکتل د بیرو د پرونی غونډي ورسته هغه د دې سړی پاڑا ډیر فکر وک هڅه وکړي د هغه طبیعت ماहित تن نوزي د هغه درکی او نشو کوله او ناسا په فکر راپورته شو ولی هغه د چی خوف په لیکو فیادو نکې او اسري په وقزي کې سره هغه په خکار ډول د دا ریل پټلې د منشور سره سم کار کول او عادت ته او د خپل طبيعت لمخې هیڅ نوې فکر ته اجازه نه ورکي د هر څه چې پیخيږي ویرل لري هر نوخت ردی کدا د هغه څخه نه وي او هغه په خپل آلرګي او د صنعت په شرایطو کې احتمال نلري چې یو څه د پام ورسره راشي کي واځي د دیله پاره چې هغه زنګل نه ده مګر د ریل پټلۍ یو ښه کارګر ده کوالیف اساسا حت حت او حتې ساتیر شو خه زبحتو کمچستا سو د بیلکوف کیلوش لریکم او ستاسه چتري لریکم دا د برډګیج ریل پټلۍ نه ده ملګری لوړ تبلې ګنکي دلته د ټراکتور یو سړک دی دا سړکونه په بشپړه توګه مختلف دي د سیاسي پرمخ یو نخ حدا سره وټلې و لکه په چاړې ولې وی آیا تاسو نه غواړي وایس چې دریل پټلې په پرتل په دی خپور کی د ټرافیک مستقیم کول خورا ګران دي چې تاسو خپل شونډي وسندلې زه خامخا غواړم پاول ویکتورویچ یقینا کوالیف په خوخي جواب ورک ښه تاسو څنګه په پرتل کول شي کله چې هرڅ د ناپاک روخانه اړیکې پر اساس وي او دلته تا تاسو په یخ کې هیڅ اړیکنه لري البته دلته د حرکت کنټرول خورا ډی سټونز منده دا زمو ګاډی کنه د چ ورکشوي دا ملګریس بلکې تاسو ایا تاسو نو وړی چې ځیزن د مخابراتو سره مامله وکي نه البته دا د لور ته بلبون کی کار نه دی کوالیف پیا هغه ته تک ورک مگر موږ به هڅه وکړي پراتلون کو سورزو تاس کی تا تاسو سره مرسته وکړو زه د حرکت په تنظیمو کې مرستي تا اړتیا نه لرم تاسو به وړی چې مکانیکی ورکشاپ واخلئ سیسین په خپګان سره مشوره وکړه خا پاول ویکتورویچ ریس په خوخی سره دوام ورکړ بیا تاسو جمعنه وکړ چې ما ته وایست چې زبایڅو کم د ګون په دفتر کې دوی ویل زانګړی ځنګلونه نن مخانيكي ورکشاپ مګر ما پریکړاو کړ چې تاسو تراشم او مشور وکم زه تاسو ته اورم تاسو څنګه ګوري کچيري موږ د کار ډولونو لمخي د ټرکتورونو ورزني ترتیب پرېګدو آیا تاسو و نه وایي ریس خبرتر نه رازي البته دا به دوی ونیل لپاره کار وونکی ریس پر تل دی چ خپل غک بدل کی موافقه وکړه زوړان د سکوم چې ټراکتورونه د ټول جمیله پاره د کار ډولونو مطابق تنظیم کړم لکه څنګه چې دوی وی یو زل او د ټولو لپاره د سپاړه خبري کوي ملګری مشر ژیاشین په غوسه شو تاسو باید لمړی د لګیو د منځلو لپاره د ماش سیستم سره آشنا شئ یا تاسو وړي د ټراکتور چلونکو په خوخي او نه خوخونکو کې ويشي زموګ ملګری اوروف څنګه دوی په چرګانو او چیژیکوف ويشي بхар صورت تاس کول شي د بنچ په پرتل پيخ کې دوه چنده ډېر اې تر لاس کي دا به په پا پام کې ونيول شي کنه او او دابل کوف د دا لرجو د استلو لپاره د ماش پاړه هیڅ نه پوييغي مګر هغه ما د احمق په تو گاخلی هغه فکر کې چې زه هم نه پويګم ډېر دا د هغه طریقه ده ډایرکټر په وچه خوله ویل تاسف ولت یاست ملګری سياسين تاس کول شي په ليزنيو کې دې فرنګ په پرتل لګ اې تر لاس کي مګر هرڅوک نشي کولای په بنچ کې کار وکړي په بنچ کې کار کول د ټراکتور چلون کې صفه د ټراکتور چلول لپاره د برچو سوړتیا تارتیا لري دا اړینه ده چې د دې ټراکتور چلون کې یو آرام او پورته وخت کې پخپل کار کې ثابت وي هرڅوک هلت نفټ کی او تسنګ پوي دا تاسوګ تا درس ور کوي یورف سماډه زبید دا ټول پوکوم ملګری سی سیسین او د ماشونو امر په ځنګړیتوګا کنه نسما کوم یو مشه ده جیاک سنگل مس خو درید او لکړکی بهاري درې سرته په خالص تر گوکتل هغه په بي پرواي سره ویل دا هرڅه خو خدي ملګری ریس خو زبید بخنه وغواړم زه وخت نه لرم زبید لارشم ای ورورا کوالیفیکر وکړ تاسو د افکاری چډیر لري راغلی یست تاسو لپاره دلته نه بامونه او نه شافتونه شتون لري نه د بٹونو یادونه کخینه هغه په ګړندې توګه شاسین تا مروک سو دا سوهیر کې چې تاسو په خپل ځای کې لغ خپل ميرمن سره خبري نه کوي د جمی موسم ترپايه پورې د ټراکتورونو د فکس کول او پاړه دام سودولولې د دا صادراتو لپاره ایواز دیزل سلور د یخ لپاره او د دو دوارو بسترونو لپاره په هیڅ کې د شنت کول او عملیات سره ښه جلا کول ایا تاسو پويګي دا ټول په پختنه ده دوه ټراکتورونه باید ایواز چمتو شوې لري ګاډي چلوي چلول د دوی د سوداګري سفندي د جنات لخواد بارول لپار د سړک د ابو رسول او نورو کارونو لپار اوازه د غاز جنراتورونه د جیاسین مخ جیر شو او د سخکاری د چي د مسودي مسودي لوستله پنهایت کی اغاو کوله شو چې لمینزی یوسی زبهت کله په د سیند خپل لا سلیکونکم سوک لتعسس خد لا سلیک غختنا کوي رئیس پ رامي ويل لا سلیک په جماوي ما اوازه غختل چې تاسو سره مشوره وکم مګر زګورم چي تاسو واقعيا د تنګ گیچ ترافیک متخصص ياست يا صفر هي تاسو مستقیم د سړک سفي ياست فيو دور وانويچ کوالیف له پولي نفسه خو پختل چي د پسونو په پوسټکي کې د ريس دفتر تننوتلي او بوتان او خولي ټيټ کوګونه احساس کړل خا دوی د ول سفالي په کمیټه کې د پلسيو کا پارا سوال اوي هي څونه ویل, ویل د ګون تنظیمون کې جواب ورکړه لکه څنګه چې په زړه پوري هڅه کوي د خپل په پوسټکي سفه دوتلو هڅو کې بالاخره د پسه د پوسټ کی د پوسټ کی سره د خپل لند پوسټ کی کوټ هم موافقت او د ریس په مقابل کی پیوسو کی کی ناست تاسو په خپل دوي وی پلیسي کو فوران دکړه اوس خپل ځان فروبړه ما فکر کاوه چې دوی به قسمو کی دوی به ګډوډی پورته کی دوی به ورو راتول کی لچاسره مخبریو کی لمړی زور سره لاړم او د تتر نور غړوته دوی ز مغدفه لتونو پاړه احساس کړي دوی ساده دي مکهب متره دوی وی تاسو د پیخو کیمت پټا کی دلته به کیوبیک متروی خپیهی البته نوی بد دوی سمدی البته پولینوف په پا یو خوله پایت ورساوه موږ ارتیا لروچی ترانسپورټ سمکو موږ به هلكو د ګون تنظیم كون کی ملګری موږ به هلكو ریس په خوشاله توګه پولینوف ته داډ ورک هغه په خکار ته د هغه طریقې صفخه خو چې د ولسوالۍ کمیټې لټراکتور صفه د پلسیوکوف لری کول او پاړه خبرګون وخد خا د ټراکتورونو د حرکت طبي تنظیم کولو لپاره د حکم ولولې او خپل نظر سرګن کړي پولینوف د مسودي مسوده د وګدي مودل لپاره ولستله او په احتیاط سره سره خوراوه سوزلې خپل لیستر گی پور تکړي او د کړکۍ بهاري وختل د یو سپاړې فکر وکړه تعته د ټراکتور چلونکو لپاره چا ويل سیسین دا خوراخو ګرځي د فټي ټراکتورونو لپاره پارالا او رینن بویتسوف او کولګین دا سلور واړه کومستان دی د یوروف په مخانيكي پلورنزي کې غوړه کارګران دي تا ټول نظم ولست په هر څه پوه شوې کوالیف پخندا او پختل دل تسرخان نه دي پولینوف پخپل غک کې د خپگان په یادول سره ویل او سمدلا سي جواب ورکړ دا معلومه نه چې موږ ول مخ کې دا کار نه وکړي لاسلیکوکي او موږ به وکو موږ به کله بیا پیلوکو سبا خلقتون بيجني د چاله پارچې دا, چال دا اندښنه لري پساړ کې هرڅوک بخبل کارو کی او دمخه د جمیله پاره زه فکر کوم چې دا به کارو کی موږ به په پا پای کې د نورو په څیر لرګي هم راو باسي پرختیا سرګي وانوچ زه نور نور دا کار نشم کولای دوی موږ تدس ګوري چې موږ جزام یو دلتا اوس د ولسوالۍ په کمیټه کې اغه خپل لاس خو ځاوه لغپل سوکې پورته شو کړه کې ته وغرځي نو فیودور ایوانویچ اتا سباور لری چې دا بو مخ سر مروستو کی چې پيخ کی د ترانسپورټ سره شانسم کی ولی یوازې پيخ کی پولینوف شاوگرزید زدادیم چې دا بغوري چې ليزا نیوکاسپر مخبوزی د ټریکتور چلونکو بډیر مسلیت ولری مغبل یوازې خپل زیت د ورزنی اجازه سره د دوی استل بند کو گرفت بزانګړی شکاری د سوداګری پسر او تاسو باغ چا تاسو وایست چې په داسې حکم اعتراض وکي خا هغه په مخلوق نه پويږي ما به تشريکي نه نه کواليف پولينوف ته په اشاره ویل کوي کارمن چې د موضوع په اصل کې خپو وی اعتراض وکړي پولينوف ډايریکټر ته په غوړ سره وکتل شاشين جاک سنگ په کلکد د حکم خلاف دی او ریس د ګون تنظیم كون کې تدسيسين سره د کنټرول په خونه کې د خبرو پاړو ویل کواليف پايته ورساوه سياسين باید سمدستي لدن دي لریشي او زموږ د لرګي او پسانات کې د کوم کار لپاره پاتې نشي د ګون تنظیم كون کې حیران شو اغه دا اغا یادگار ما شم د سیاسي چلنډ او د بيورو روسته د بياناتو پاړه ډير انديشمنو کلچ پولينوف او سيسينيوزاي کور تراستانه شول مګر هغه ته څور نشو کولای چې د جیاک سينګ زت به دومره لری لار شي پولينوف په کرسي کې ډوب شو د ډير وخت لپاره کواليفته د شک او شک څخه ډکو سترګو وختل واوري سرګي وانويچ اغه په پا پای کې ویل سیاسي پلېسيو کوف نه ده آیا هرڅه دا ښکارې لکه څنګه چې تاسو وایي کې د شي تاسو دواړه په جوشوي است یو بل نه پويګي نا فیودور ایوانوویچ سیسینماخ پویدا او زهم د سفکاری چاغه پوره پویدا مگر تاسو پویګی چاغه مکتدګوند د تحریک لپاره د سیمه هیڅ کمیټې لخوا لګل شویو نو څو دا څنګه ده نو څه شه ده ته کومونیستیک کومونسنا اے تاسو د ګوند پرکو اته کولو مکلف یاستیانا او تاسو موږ د لرګیو د سنات د لوړ تبلیکدون کی پتوګه د هغه د ګمارنی پاړه د ګوند پرکو چیرته لوستل داسې کومه هللار نشته کوالو فجواب ورک ارامুক্তه د سیمایز کمیټې لخوا لګل شوې ایا دا هغه سدي چې تاسو مني ایا دا هغه سدي چې موږ باید په پا پام کې ونیسو رئیس په ارامي وویل زه حساب کوم زباغه د خپل امر لمخي د لوړو تبلغون کې لمقام سره لری کوم مګر د دې حقیقت پاړه چې هغه موږ د لړګي او لسنات سره په بشپړه توګه بیرته راګرځول شوې موږ په ګډه سیمایز کمیټې ته یو لیک ولیکې او تاسو فکر کوئ زه دا د امچاغه ب سمدستي بیرته راګرځول شي التاورورا خلق لتاسو ازماس خډیر احمد نه دی دوی د کمونستان او یو لوی ډل زنګل ته واسټو لترڅو د لړګیو پسونات کې پرسون پیاوډی کی او دوی په بشپړ ډول پویږي چې دوی په مينسکي ممکن د 10 سو پیچه د دوی هدف نه پوره کړي خلق پامده توګه د هغه څنګه څخه خاغیستل کیږي چې د ننوتلو سره هیڅ تړاون نه لري اي تاسو واړی د شاشین د یادولو غختنه واسوي او ځه سیاسين او صادق سره غنم خداغه د پوهي او شخصیت لمخي هغه د لړګیو پسونات کې د کار لپاره په بشپړه توګه مناسب نه دی په ځانګړي توګه په داس شرایطو کې چې موږ لا هم پکی یو تاسو به څوک د ټرافیکو خدماتو مسولیت په غاړه واخلي او ته ماويل مقدس دريزنلر لکه څنګه چې د لوړتوب لګونکو لپاره زوړان دیس کوم چې لګونکو ارما کو فوټاکم یو ښا سخت کار سړی هغه په خپل کار پويګي لومړی پلیسيو کوف بیا سیاسين پولینوف په اوسا کړ ای ا دوی بتاس او زده قدرونو په منحل کولو تورن نکی د تکت کولو پر ځای کوالیف پډاډزړول دوی بتاس ملامت نکی دوی بيونې کی هټه کډوی واړی په سورزو کې بم پېخ کې شپکسو کې بونه و وس د دوه شفر کارت د بارو لولېګډ او پېخ رین کې د خالی تریک جوړول او سمدلا سپایلی ور کړې دالمړې دی او دوهم ای تاسو هم د دې څخه د فکیدو تملري او کوالیوف نوې لاسلیک شوی فرمان په هوا کې ورزاوه ارسلومړی او دوهمدي ټول نا دریم همشتہ بیا په چوکاټ کې کومسه پولی نوف پانډیشن کې وو پوختل تاسو فکر کوي فیودور یوانویچ چې تاسو د ګوند ولسوالۍ کمیټې او د باورلم مدیر سره وو پوختي چې الکساندر واسیلیوی چې حروف زموږ د لارګیو سنات لوی انجنیر پتوګه وټاکی د ګوند تنظیمن کې ډایریکټر ته حیرانتیا سره وو پوختل دې پوختنې هغه په بشپړ ډول حیران کړ هغه په خاموشۍ سره د خپلې سوکې څخه پورته شو او د دفتر شاوخوا ګرځي حره پنرمای سره ویل تاسو بسمدلا سپونه شي یا تاسو د دیپلومو سره متخصن ته ودريږئ بیا تاسو پویږئ ی حروف او ټولګیز د کړلري کوم یو د تولید تنظیم کوم کده پولینوف په خکار ډول خپل د پلان نه پوره کول بي پروي لکه څنګه چې ورتخکاری د لرګیو پسونات کې د مهم وقتامات لپاره د ولسوالۍ کمیټي چلند د کارګرانو ځای پز کول په شمول د سیسین پسیر دا ټول د خپغان او اضطراب احساس کې او پورته وخت کې هغه داز واکمن ځوان انجنیر نویریس ډیر خوښته پولیس نو فولدل چې لومړی ورز وسخه کوالیف نه وایي په ورځ کې شل سات کار کاوه بلکې د خپل ماتیتان وسخه مو غوښتل چې تر لاس شوي حکومتونه په چټه او سمتو غپلی کی هغه هغه مزاج مولید چې پکوم سره دا حکومتونه تر سره شوي خلک خوشال کیږي کله چې دوی د رئیس څخه دنده تر لاس کوي هتے کې دوی د 2070 لپاره په کار کې پاتشي نو دوی اساس کوي چې د هغه امرونه سم او ګټور دي هر څوک په بریالي توپ کې لناس ته خستړی شوی دی پولیس نو فکر وکړه ودریګه د ګون تنظیم کوونکې کوالیف اعتراض وکړه موږ د مخه لته سره د دې حقیقت په اړه خبرې کړي چې ریس باید په لومړي ځل کې د ټولې تنظیم سره معاملې وکړي او لکه څنګه چې د ډیپلومه متخصصینو په اړه ما تاسو ته هیڅ کله نه دی ویلي چې زبده د ډیپلوم د کارスル لپاره دا حکم هیڅ کله او, او زه بنویم زما په اندي او ډيپلوم خورار ځت نه ګټه کچيري د یو هوخيار او سختکار شخص ته لاړ شي او برکس ډيپلوما د کاغذ په ځان منه ټوټه بدليږي کچيري د د لفر یا بيمانه شخص چپ تراشي دلته د موضوع په اړه ځمان نظر ده تاسو په کار کې یو کسنګار زوي ډير ساده د ګوند او سوداګري زنګړتیاو لمخي سمده پدې تو ګ تاسو به خپل شاتونه غوړکې او سلام غاړم د یو شخص د مسرته وګورم ګړي ویلې زه واړم ګورم چې خالص ازداد په ناسافي ډول پدې موسرید کې لاس نه دی ورکړي او مخندامه کوي مېرباني وکي زه جدي يم تسوکورپسي د مخ خندل د ګون تنظیم كون کې وبختل د موسیقۍ شاعرانو او هنرمندانو لپاره پدې اړه د کارګرانو کمیټې ولثن سره اړیکو نسی هغه به تاسو ته ډېرې نمونه درکې دلتا دلتا ډایریکټر ورکړ اکثریت په سمته وګ فکر کوي کتاسیو هنرمند یاست یو هنرمند تاسو ورتیا لري نه یو هنرمند نه هنرمند د استېداد پاړه د ویلو پاړه هیڅ نشته یوازې یو يو خکارګر او تاسو غواړئ زغواړم چې موږ تورفي مفت استېداد پونومیاشي اې تاسو لیدل چې دا څنګه کار کوي هغه البته د پیسو لپاره به د هر چا ستونی غوسکی او د فورج او انویل تنګ دی هغه یو هنرمنده اصلي او دا کارته وګورئ او د نړۍ هر شهر کوي ما یو هنرمند وموند دا هنرمند دوی وی د تامبوف په بغاوت کې برخه اخیسته و دلته ستاسو استعداد دی او کواليف پکهر شو خا ولید دا خدای د علي د دا هګیو هګیو سره ګډوت کوي ما اورته د تور پوسټي د کار پاړه ویل هغه ماته د تامبوف ته بغاوت پاړه ویل اي تاسو د ديميدوف پاړه او دلياست دنيکيتا سينير او د هغه زوی اکينفي پاړه نو ريدلي دوی لومړی چې پر رالस्की فلزات لورکی د میدوف ریختینی پنګوال استثمار کوونکیو مګر دا دوی د خورا تکړه متشبسينو څخه من نه کړل او تاوزه باید له سرمایې دارانو څخه زده کو لا سونه مسکوې مسپیګي دا نه د کول چې څنګه د استثمار لاري بډایو دو کی بلکې دا زده چې دا تکړه پنګوال څنګه په کور کې تولید تنظیمي تولید خبرې کوي هغه ته تسلیم شو تاسو ګوري دا استدادونه اغه د خبرو منه لچې د سرمایه‌دارانو ستاینه پیل کړه تاسو اٹکل نکوي زه د استعدادونو پاړه خبرې کوم زکه چې زما په ان طبيعت تخپلې وروفته د مکانیک په توګه د ورتیا سره ډالې کړي اغه یو طبي مکانیک ته لکه څنګه چې دوی وې د خدای په اراده نو تاسو ولې هغه ته بل څه ورکوئ تاسو په استدلال کې منطق چیرته ده د حیران شوې ګون تنظیمون کې ته چیغي وهلې نه زغه ته بل دندنه ورکوئ اغه په ټولو میکانیزمونو عمر کیو ټول اغه خلق چې په میکانیزم کار کوي او پشکوف او زبده ټولید په نورو چارو کې معموله وکړم خه رازی چې دا ټول د ګوند په دفتر کې بحث وکړو رازه یوازې پینزل سټکی یولس دلتاغه دا دل مور برفانیه راغه سلام ما هتاي د فبراير انتظار همونکه نن یوازې د جنوري اته سمه ده او هغه لادم خه حالت ده په ماشام کې د لګي هوا سره و او ورېدل دا په بشپړه توګه خوندور نه دی دا په خوي کې داشل درجه یخوي مګر دا سمه دا تاسو ژوند کولای شي زنګلون په آزاد هوا کې کار کوي دوی د هر سله پاره چمتو دي اګوس د واوري توفان په بشرمه سرخ پور شو په کار شو بعد په نرمه واوره کې چیغي وي اغه پورته کې دا غس سره مخلوط کی چله پورته سفراوت لوي دا مخلوط به اعلان د غرزي او د واورو په بستر کې د لومړی غاغ لومړی نخته وړي د هغه کسنګ چې طبيات ل انسان سره په غوسه شوی او چې د واوري نرم میدان له هر ډول نخسره راټیټ کړ او زمکه ته یو کار جن واوره ولګه تر څو هر څه سم کی د واوري په خپل اصلي حالت تر راوړي مدیر په خپل دفتر کې ناست فکر کوي د ټریکټر سره د کڅوړو نه دارونکو اندي دواړه دوامدار ځنګل څخه تیریږي الټا سیستم وای تاسو بډیر سیستمونه غوي د واوري چلول خورا خطرناک ندي د به 100 سانټی متره بریدوکي بس او په ښ کې دا خورا خراب کړي دي شي اره پټونه دل دل کې تیریږي مګر اوس په دلل کې د دوزخ پسیر دی کوالف ته کنټرول په خونه کې ارمه کوف ته زنګ وها ایا د سوک شته چې په هیڅ کې یو کارت یې یو خالی وي کولګین اتباروري ورنین د شپارس خالی کسانو مشريو کړه نیم ساپ مخ کې لاړ ارمه کوف پاندې فن سر جواب ورک دا اړینه د چ کولګین توقيف کئ هغه بیا هم هغهونه باسي هغه به با د اورګاډي ټوټي ټوټي کې دا بسختوی چې هغه د ورینین مرستي ته واړی څوک چې د شپږده 600 د شیطان کول همستون زمندي کاورینوف چیف ته تاسپویګي یوواز دلتوم او سانگا سرګی وانویچ کولګین خبر کړي شاید ما ته یو اسراکی زب چکشم صبر او کړ زب زنګ و هم یوروف تپ میت شاب کې الکسانډر واسیلوویچ خورینوف تاسو سره نه دی مخ سرناستیو مشر انجینر جواب ورکړ مخ بحث کو چې سوکو وس د وورو د لګول لپاره به ګټشکاری دا بسمدلا س بیان نمبر ورک همدا اوس الکساندر واسیلوویچ زما ګرانا کوالیف په ټلیفون کې وکه همدا اوس داس موږ نجات ته یوازې دا د ډیش د کیکو وقفه کې سمدلا س دواړه ووره واسټوي کومک ټول شپپاک نکو د واورې لته طوفان روسته بد څور زله لپاره د لګیول لیک دول طوان نورو د لګیول ټول سنات پټ سړک پاکی او کاپرتو وه چ دو نور کلینو نه جوړ کی فبرور مخکیده شاید د سیوی یوروف د تار په پا بل پای کې مسکا کی ټول شپه د کلینر سرسواریو کې د ډیرې امریکاول طوان ون لري مدیر وړاندې ستائډامه ورکې د کارګو پلار کې د کلینر سر پلاره کې سوار شي او راځي چې یو سو د غاز جنراتورونو بیکاره تلار شو اجازه راکې چې ټول شپه هم سوار شي خو خې وس په صادراتو کې نه ده دا اړینه دا چې په داسې ډول کار وکړي چې دا ورښت په پای کې موږ سړک په ترتیب سره ولر او په پورتنې ګودام کې ټول خالی لرګي بار شي بیا با په یورش کې د شپې کم وخت پورکو موافق یست او بیا ما استحکمتا کولاشکین داتي سلام کوالیفوي دفترته ولاړه هغه څومره خيار آسته هغه په دیو اور خندا کې په دی ټوله تیار کې او دی وی دقیله پاره خپل لار للاسنور کې ند بهات سپي او ند واورو د دوړو سندونه لټول خووس خراوتلي یو ساعت 33 د کولګین سره ولیدل د ټریکټر چلون کی هڅو کړی او ګاډي کته کی او لګترلګه درې سلجنې لزان سره یو سي راځه کولګین کوالیف اغه ودراوه خپل وخت مزای کوا تر سهار به 2 لار پاک کی بیا به مخ ټول او ګاډي په یو وخت کې ونيسو ورنینسوم ر وخت تیر شوه شل دقیقې نور نه دا داغه لپاره سختې اغه په ټول خالی نه وړي سڑک پکل کا بندوی دلتا دلتا کوالی فومن لا تاسمیست تاسبنکشوی لامدی املہ زما گرانا دا اورگاډیس فلاشو د اورینین سره وخوري د هغه سفنیم خالی واخلې او برت پورتنې ګودام ته لاړ شي مگر سرگیوانوچ زلا د مخیم او زوګیم ماوسات ندی خوړلې کولگین پنرمای سره احتجاج وکورن پرتل ګروب نلار شریکول وټرې کندا بزیانمنشي په پورټنې ګودام کې دا د خندا وړو خالي ذخیره چې ماشام بیر تر اوڑل شوی و هټېني منو یو لوی اور nasto 100 درجن بار وونکو ولاړو دیزلی ټراکتور هلتو ولاړو هوګلن په غاړه کې د خپل پټ کیتور سره پټول لورو کې زړول په سختۍ سره خپل لاسونه پورته کول هغه روسی فنلندي او سویدني جبو کې پورته سره د بار وونکو لپاره د لنتونو لړۍ ته وېکړه تد ټولګي په لحاظ د شوري کارکون کې نه نو استاموري دا سيو پريخي او پرازيت ياس زب د فلمونو سره د مخه په کلب کې تاسو د اتساب پاړو غیګم ایا ته غواړي چې په چټک پروټو وی او پلان تاسو رکی هیڅ بطری ناراضي پاره متوګه د کارجن هیګلن په عامول سره ریسټ ماستر ورونو څخه وو پختل چې په ماش کې څه پیهیږي تاسو په مخ کې دا سي باڅ سره واورا سرګي وانوچ د ستر غو خلاصون ناممکن دي بار وړو کې غواړي کور ته لاړ شي دوی وی د بکارو قدیمه سلیته د حقوقی ادارو په چوبتیه کې پامشوي وي نو د بار وړونکو کړنې به خامخاتو جشه وي د 106 تر فالورز دلته بعد کڅهم د خلاص دلدل پسیر چیز ندې مگر د واوري خندا چې د بار وړونکو په مخونو کې وهل واقعیا ډالې نه و مدیر په هر څپوښو خداغه د سترګو پوړاندې د لړګيونه بارشوي سلیګونه هغه خالی به یاد کچی ورنین او کولګین دل ترخ تکي او د دې شالید په مقابل کې بار وړونکو د اور په خوا کې ناستو او د سوال لپاره د محل ویش واجب اختلال دوی داسنګ کولې شي فکر داغه په سر کې چټک شو د دوی زمیر چیرته ده دا د ځنګل تولید څخه شیدې کپلومړی اورښت کی خلق لا سونه پورته کی نه دوی واینه پویږي چې دوی سګړي ریس اور ته نګ دی شو هغه په دغ سره تراغه زی چګړندي اور ته اجازه ورکړل شوې وه د بار وړونکو مخونو ته وکتل د دوی سر غندونه په غوسه او تمو سلام ملګرو سلام سو وګونو په ځړپورې ځواب ورک نو تاسو وايي کوالیف پېلو کړ په سختي سره خپل ځان منکړ تاسو کار نشې کولې تاسو په مخ کې د واورې سره بعد او وسلې انجینریو روف فورمن خورینو او ټراکتور چلونکي دک پلس سره ديف پوغدو کې ټراکتورونه چلوي په خالي دلدل کې بعد د دوی په اسونو کې روان دي نه په مخونو کې نو تاسو فکر کوئ کوالیف و درید کارګران غليو هغلن سمده ډایرکټیو د ځان کنټرول نشو کولې چېږي کې تاسو پرازیتونه یا تاسو غواړي یو ځل بیا پرمختګ تراشي نو بیا د محصولاتو برتاخستل لپاره پېسښتونه لري تاسو وګورئ دوی په جمی کې د واورې سفړداریدل مکوړتده تل لپاره چمتو شو دوی به ورسته کارو کی تاسو کار مال دې څه حدوز راکړ کننې ونکو سبب سوزو وامي خست زه ارتيالم چې دا ټول سلیګونه په یو ساعت کې بار کړم ورنن او کولګین سپارس نور سی تون رابرګی دوی باید سهار لخوا بار شي دا هغه قصدي چې موږ نن ورته ارټيالرو له پوز سفوینه په هر ډیریک کې اورونه جوړ کئ د دې لپاره لستک کئ او وچ لرګې مپړګ دي تر څو پټول ګودام کې د ورزي پسیر روخانه وي یو کډ او پنځه دیرش کلن سړې په خوله کې ګوټي کې خودي او د غلو یوتی ساس کې پټول ګودام کې تیر شو خپل زایون تو ورشي جر بوکل کالې ستامور دا ارټیمو فوټ بارولونکو بيتاج پچا نیم سات رستا غفيخي ته ور نګدي شو چې مشربي ناستو کورتا لارشا سرغي وانويچ موږ بهر څخه خنيت سره وک زتضمن کوم لارشا کوالیف پلاس پکل کو خوزاوه یو دعا یک شنوا یو وا زه هر خلک چې په مستقیم ډول د لرګیو پيستلو او دریل گاډو بارولو کې خکیل دي کار کوي د لرګیو د صنعت په دفتر کې تقریبا 16 نشتا ریس او لوی محاسب په ورستیزل ډبل ایتالووی کې بوخت دي د زاړه کلنی راپور مطالعه خون کې کوالیف سخت وغټنه وکړه بلومری سر کې د شېبي وی کلچیا فونین په کوالیف کې د حاکم سرتیر شو ریس تخپل خون کې په بي صبرې پوه شو په صادکانته غهڅو کړ چې د محاسبې زنګلون تزان ورسوي د ورستی درس مخ کې یعنی نن سهار خون کې ویل چې هغه موافقه کړي چې د کون کې تسلور جمع ورکړي مګر لکه څنګه چې اقتصاد ته د تمویل او پور ورکولو لپاره موجوده کړنالري او د پیسو غټلو سرنګوالي پاړه خون کی اوس د خون کې نشي کولې یو ګډ جبو مومي افونين چې رکړي خ تاسو ولې ما په دې پښتنو زوري تاسو په دې اړه لخلپل مشرطه بس خو پوښتې د حکومونو جوړې زنه زما دنده دا چې تاسو ته تا د پیسو حساب ورکولو کې لمرني مفکورې زده کی او تاسو تل ماته ولې سره خطاب کوی زبې د کلنی راپور نیمای فورمه د زختو غرضم زنم شم کولای داز ما کار نه دي که هرڅوک په خپل ډول په دومره پراخه حالت کې دا کار پیل کړي په ناسا پیتوگا الکساندر واسیلوویچ یوروف دفتر تننوتل روستاپارالا اورینین بویتسوف او کولگین کوالیف او پولینوف د دیوراندی سرسمکارو کچي باور او دولسوالي کمیټي یوروف د لرګیو د سناټ لوی انجنیر پیتوگا وټاګه اوس ډایرکټر د احساس کوي لکه غره چي لوګو پورته شوی وي د میکانیزمونو حالت پاړه اندې خنته ارتیا نشته دوی تل په بشپړ ترتیب کې وو نوی موکف یورو فواک خپل واکی ورکړه اودا شاید اصلي شی وو د میکانیزمونو سره تړلو خلق احساس او احساس کاوچ یو تکړه متخصص لیواله غختنه د مشر پتوګه د 200 خپورته ده یوروف د هیل لو ویلو ورسته ویل دا ځاړه سړی سرګی وانو وچ دوی غاړي پرتلدي چې ټریکتور بن کی کارو کی نو څنګه یوروف سرګندک دا خورا ساده ده دوی غاړي پورس کې دولس ساته کارو کی او پلار کې یو ملګری ته ټریکتور په کرایه ورکي البته دا کده شي د ترمیم یا ټینګولو لپاره شاوخوا یو سات وخت و نسی مګر بیا هم په ورځ کې د پاک ټراکتور عملیات دوه درې ساتوي اودا سي دربه تر پای پوري یو روف روخانه کړه د ژمي د موسم تر پای پوري کوالیف برته پخپله چوکۍ کې ناست په بهر کې هغه آرام پات شو یوازې دا هغه خستر کې ناڅاپه د نمنوړ خوخی سره روخانه شوی هغه ناڅاپه وختل چې ټول سلور ټراکتور چلون کی یو روف او البته دارا پروفیسر خپل کی د کارګرانو شمیر زیاتولو پرته د دو دوه شفتونو پر ځای د لری کول لو لپاره د تسته د سلويخت ساتونو کارت لیکدل آیا دا عملګری په یګی چې دوی لس سره راغلي کابل افسمدلا سپوښو چې هر څه به اسانه نه وي ډيري هڅې او حساب باید مصرف شي مګر دا مفکور په خپل ژوند دی وا ژوند وکړه خلک د هغه سره راغلل چې د هغه ټول نه آرامت طبیعت د هغه ټول وجود په لټه کېو آیا چې د مخپد موضوع خبري کړی ل رئیس انجنیئر څه خې وو پختل نه سرګي یوانويچ دا ځاړه سړي یوازې ماته راغلي دي یوروف جواب ورک او تاسو فکر کوئ کوالیفټ ټراکتور چلونکو ته مخک تر ټراکتور چلونکو چلون یو ملګری بستاس پلاره کې کار کول ته راضی شي د ټراکتور چلونکو یو بل ته وختل دوی پخکار ډول د دا دې په اړه فکر نکاوه رئیس سرګندکره پپای پا کې ک دوه د دولسو 11 لپاره کا کار کول ته راضی نشي نو ل دې کار څه به هیڅ شې نه وي دوی به موافقه کوي کولګین په ਅਸਰ ګند ته وګਖندل دوی هم واڑی پیسې وګټي او په پورتهنی ګودام کې حرکت کونکی ਕੁਆلیف پښتنې تداوام ورکړ یوروف په واځي ډول اعلان وکړ دا البته به موافق نه وی او پښتګه ګودام کې دوی هم موافق نه دی نو الکساندر واسیلیویچ تاسو زه موږ ارطیا لرو د بار وړلو اضافي بدلوم تنظیم کو رئیسو پختل دای وازنی لار دا یوروف تایید کړ ریسو ایل دديده پارا سومره خلکو اسونو ته ارتیا ده او موګ به لکم زیس خطر لاس کو او ریس په خندا او یوروف ته پس پک کتل ویل البته ته سپری کرکړي موګ یو سل دو سړي او اسونو ته ارتیا لرو دا ما محاسبه کړه او زنه پويګم چې دوی لکم زیس خطر لاس کم یوروف جواب ورکړ ریس لميس خپورت شو او سوزل د دفتر شاو خو او ګرځید ټولو په خاموشي انتظار کاوه موګ به هیڅ کارګرونه مونډلو یوه هم نه کوالیف پېلو کړ اسونه هم او دوی تا ارتیا نشته د ټکیندې د ازافی کارګرانو سره د ازافی بدلون تنظیم کول لوی معاملہ ده خو تل دې سرمات نه وراغلی تاسو داتو دا پر زیدول ساتکار کول وړاندې سره راغله مګر د ایواز د ټراکتور چلونکې دی سرګی یوانوچ یورپ باندې فن سره ویل بارونکو بدکار ونه کی ز داډیم دوی بوی دوی بخم خوي مدیر په کلک اعلان کړ او بیا دفتر شو خو او ګرځید آیا تاسو په دوی کان نه کی افونین پخپل غلا مېدو پوختل مدیر د محاسبي مشر تنزدي ودرید او پمینه ورته وختل ګرانه پروفسور چامات درس راک په تولید کې اصلي شي پیسې دي او پاتې نور ولادي ما تاسو ته درس نه دی ورکړې افونین اعتراض وکړ خه رازي چې بحث نه کوو موږ پیسو ته اړتیا لرو موږ د هر چا کوي مادي ګټو ته اړتیا لرو چې موږ د 2070 کاري محل ویش ته د لیک دولو په اړه فکر کوو اغه دې لوی محاسب محتاط وو ما وليدل واسيليفانا سويچ تاسو څومره خوشاله یې کله چې تاسو د دې ملګرو وړاندیز واورید کوالیفید ټراکتور چلوونکو ته اشاره وکړه تاسو لا د مخه پسلګونو ضرروبل اضافي حساب کوي کوملینو نه وی خو اجازه راکې چې تاسو ته تا د خپل اغوینه یادونه وکم مخکې لدې چې پیسې حساب کړي تاسو باید د دې ورتیا ولري سرګيوانويچ مو غاټ نه لروچې د نرخ خډیر تادیه وکړه البته سلور ساته ازفي وخت اې سپیشلی روها مدیر مداخله وکړه څوک تاسو سره ساته ازفي وخت ارتيلري د دې پیسو لپاره به څوک د دوی ملا ماتوي مګر موږ نو ریسرچین نه لرو سرګي وانويچ اندیشنه م کوي زبه هیڅ قانون مات نکرم او د تادی امر بلمس نکي تاسو واسیلی افاناسويچ اغلوي محاسبه ته تا مخک تاسو په دفتر کې څو ساته کار کوي افونين ډایریکټر ته په هیرانتیه سره وکتل او وغیره ښکته کړل زولې دلته يم زه فکر کوم سومره چیزه ارتیا لارم اغمزه کار کوم نه زما ملګری ک تاسو مهربانی وکئ ریسټینګا رکړ لکترلګه په دې قضيه کې دغټه ارتیا نشته خه لس ساعته کل کل 12 خو زما کار له دې سره ستړاو لري موږ دغه کارګران لپاره د مادي حسونی پاړه خبرې کو چې د 1200 ساتون لپاره کار کول سره موافقه دي موږ سرچینې نه لرو او تاسو الکساندر واسيليویچ تاسو ته ساعت کار کوي یوروف په خندا جواب ورکړ دازما سره نور هم پیخیږي په هیڅ نه پوي کوچلوې محاسب او ریس سپاړه بحث کوي ایا ما کله هم له تاسو دواړو څخه د دې پاړه پوښتنه کړې ریس حروف افونین تمه کړا نه د لومړي ځل لپاره اوس او ایا تاسو دواړو د کاری ورزي د 207 نو پاساس ماستر لا س کوي اته البته لوی محاسب د دواړو لپاره جواب ورک نو زه به د کارګران نه پوښتنه نکوم چې دوی 207 کار کړي مګر زباداته 7 کاری ورزي ما شخلم دایره کې غلې شو لوی محاسب خپل غوته پتندې کې واچوله او د 200 ثانیو لپاره په نسونو او چټولو په خاموشۍ سره فرشتو وکتل بیا هغه پورته شو د دفتر شوه خوای منډکړه لاسونه یې ومنزل دارو خان وا هغه د ریس په نظر پوی دا هغه لادم خد غټو زیانونه پاړه پو حدا لودا لو تاسو ماته تا تشریح کې سرګی وانویچ زنپ ویګم چڅشه ده یوروف مدیر ته مخ شو قضیه الکساندر واسیلوویچ ساده د کوالیف جواب ورکړ بېره په خپل چوکې کې ناشتو راځي چې ګومان وکړي بويط سوف داتو ساتو نو کاری ورزله لپاره د 3 متر مکاب د تولید نرف ټاکلې ده ځنه پوي ګم چاغه به څو ساته کارو کی او زبې پختنه ونکم او هغه به دولس ساته کارو کی او یو سلنه مګر یو سل او 50 متر مکې بوخلی د دې 50 متر مکاب لپاره د موجوده حالت سره سم زاغت یو نیم چندور کوم پوښو ځب د دولسو ساتونکو کاری رژیم ته لیک دول شوی ټول کارګران هم تادیه کم البته دا ستونزمنه ده چې دا دول کار قانوني او بل شي مګر خدای دیموکرات د دیب قانوني ساور کی خدای سرنوال یوروف په جبري موسکا او پختل کوالیوف په دواړو لاسونو سره د میز پر سر کشک مخې په لاسونو کې پټکړ او یوروف ته د ګوتو په کتلو جواب ورکړ زارنوال پنړې کې تر ټولو بدشي نه ده الکساندر واسیليويچ تر ټولو بدشي موږک لوی چنګ خاو یو سړی دی چې په هرڅه پويږي او هرڅه کولای شي د دوی څخه ډارېږي الکساندر واسیليويچ آیا دا اړین ده سرګيوانو وچ په پراخه کې چتېريږي یو روف ناصا په شرمنده خبري وکړي ځکه چې د اضافي بدلون لپاره کارګران شتون نه لري ان دی خنه مکوا الکساندر واسیليويچ کوالیف هغه په جدي غکې مداخله وکړه هرڅه بسمي تاسو ته دی وړاندې زله لپاره پینځه دلرګیو دสนات تسلی ټول کارمندان باید په خودري لختیا موږ د دې مسئلے اقتصادي اڑخټکل نکړ افونین چې د دفتر شاو خو مندوا په خپل لارو کې مرشو سبا نه حکم س اټکل وکړه هغه خپل لاسونه د سپور تکړه لکه څنګه چې یو دول جادو کوي تاسو سرګی ایوانوچ باید نایوازي د پیسو غټلو او حساب کول توان ولري بلکې د خپل وجود په هر حسابو کې احساس کړي ګیبایو رښتینه مالکس تاس خراشي دا هڅو کې تاسو باید د دې ټوان ولري خاکه د سیوی ریس لندیز راتول کې الکساندر واسیلوویچ سباپ مېخانيكي ورکشاپ کې د کار کول روسټ ټول ټراکتور چلونکو او جوړونکو دی لیګد او چلولو کار کوي او نن به خام زه د پولینوف سره خبري وکم هغه به خام خاموک وکي یو درې د ریس داورې د روسټ پولینوف بل سر په منفي توګه وخواو زه همarginem کوالیف د افسوس او یو څخ په ګان پسترګو کې وخندل نو ما تاسو ته بدویل تبويګي ز په بشپل ډول پويګم انارشزم او بیا دالتي کوالیف پرتلدي چې خپل بیان بدل کئ وسستې سره خپل لاس ته پولینوف په لورو خوزاوه دا انارکیزم چې تاسو لري یو خرچ تاسو په لارو پهناسا پی ډول پدی تک کوي تاسو پويګي اګه په چټکی سره دوا ورکړ په خندا او خندا سره دا زموږان دزندې په هر صورت ز د دې نوښت سره نیم راغله پختنه دا چې ی په خپل د کارگران او د نوښت ملاتر کول نو بیا ولته مکانیکی ورکشاپ او سلورم کلی کې غونډې کوي ولې کمپاین خپل سر لاغوي سره وخوري چې تاسو موافق یاست او دا ټوله کیسه ده پولینوف په خندا سره ویل او د ګون تنظیم به پسند کې ناستوي آیا دا د اړې عندي نه نکوي ولینا کومونستان به د نور ټولو مزدورانو په شان کار کوي د ګون تنظیم د محقق رول پاره څه پرتل دې چې ناو لا موسکا پټکی ریس په وخخي او پختل هغه پوه شو چې پولینوف په پا مارک پيترسې ده لو ملاسب دی وی شیبیل پارغلی شو بیا لغپل سوکیره پاسید او د دفتر شاوخوا ګرځیدل پیل کړه کوالیوف په خاموشۍ سره د هغه پستر غو تاقیم کړه تاسو سرګیوانویچ تاسو پوېګی زنشم کوله تاسو ته تا د کار قوانینو نسخه د سرغلون اجازه درکم زنشم کوله او زه تاسو ته تا اجازه نشم کوله چې د ورځې د دولت سات دمر سخت کار خلق جوړي کوالیف هم لغپل سوکې پورته شو تاسو وازمانه پوېګی هغه پزړه پوري ویل ز ستاسو تا د اجازه لپاره نه مراجعله ز ستاسو یا د هچا اجازه ته اړتیا نه لرم زه غواړم چې تاسو ما په خپل ځړه پوه کړئ یو جو رسایو اخیستا پولی نو فیلسټین څخه ونیوه په یو سوکي کیناست او د میزبلي غاړې ته په یو سوکي کیناست به راز تاسو په مو سمې دندونکی د ات سات اورې سره زما چلن پويګي زه دا یو غلط فهم ګڼم نو ټول کارګر خلکو کې یو پر خودونکو البته خراتو پیر لري دا هم مثال د چورې پیسې ترلاسه کی مګر موږ نشو کولای د لوفر پسیر ووسو موږ باید د سختکار سړي خبري واورو هغه سوې ډایریکټر پاسید او د میس پرسر کی ناست د ګون تنظیمون کې محتنیګ دي شو هغه وې زه نه غواړم چې لا ته سات کار رسته بیکاره وګرځم زوړت اړتیا نه لرم ما تفسترا کی چې ډیر ايد وکم په داسې حال کې چې د کار شريت اجازه لري په شريت د ګون تنظیمون کې کوالیف په خپل ځکینهسته له 200 سانیو چوبتي او رسته دوام ورکړ او تاسو هغه د خپل کار قانون سره برتره راغځوي وایا نه ګرانه که تاسو وړی په کور کې ناش شي او د خپل ميرمنې جړاوه او ری چی په اقتصاد کې کافي پیسې نشتا او د ګون تنظیم كون کی موږ په کال کې دوه خټکی دوه لوی جبري وخت لرو د دوی طبیعت حکم کوي تاسو نه شي کولای چې ترلاسه شي راځي چې د زهنی آرامي سره آرام وکړو پولینوف په مسکا سره ویل خوته به غټي مدیر ټاکل شي تاسو کولې شي یو خبرو پاګن جوړ کئ یوازې تاسو کولې شي د انارشیزم درملنه وکئ نو تاسو موافق یاست پرې سپلی والټیا او پختل د پرمختل او اضافي تادیه ته پاڑس به زیا کوالیف په بشرمۍ سره وخندل غټي به سوزل بلاک کی خو لا قانون نه پاتیدې تاسو د ماش سیستم څخه سرغړونه کوئ په پوره کانات سره چاغه په هکو کوالیف وئل هر هغه څه چې موږ وطن ته ګټه رسوي قانوني ده هر هغه څه چې ځیان رسوي غیر قانوني دي همدہ اوس دوام هم موږ نن ورځ ډیر غریب یو موږ ارطيال رچی په ټولو سناتونو کې ډیر څه تولید کو تاسو د ګون تنظیم كون کې په دې اړه سخت فکر وکئ پولینوف په خاموشۍ سره په خپل لوی نیلستر ګډایرکټر ټاکتل په دوی کې فکر او تودوخه او یو څه ګډوډي وا خا ځنه پويګم څوکم زسو زله ارشو يم چې په ښکارغه قانوني قضيو کې ستا سره ملاتړ کوم بالاخره زماده د داد چې د بې قانوني مخاونیسم او لتا سره یو زید دي چارو په سر کې ځانوم دا ټول بچیرته پایتور سی رئیس جواب ورکړ د ننوتلو پلان بشپړول د نظم قانون پاڑسه د یو خوخيار سختکار کس لپاره چې زموږ هدف ته وقفه شوي اساسي قانون د هغه زمير دی تاسو د ګون تنظیم كون کې لدې لوهي څه نه ساوکي تاسو بغلط نه شئ او تاسو مګ به کله په مکχανیکی ورکشاپ کې غونډه وکو یو سلور په ورکشاپ کې هر څه په اسانه سره وانه غونډه د مشره او د غون تنظیمون کې لته وک سफार ډیر مخ کې پات ورسیده د غونډې ورسته کوالیف او پولینوف سم دستي په سلید کې راښکته شو او د ریس اس دوی سلورم کلیته د کارګران لپاره په پورټنې ګدامونو کې د لړګي او په بارول بوختو او بیا دوی وخندل هر څومره ځر چې کوالیف د موضوع ماهیت بیان کړ دغه پیسو د غټلو پامخانی ټنګار وکړ ډېر کارгран چې د بارکونو په ماښام کې د چارواک سره په ورته او ګډ میس کې ناستو په خاموشه سره پورته شول او په منډي پیلوکړ ریس او د ګون تنظیم كون کې پويدل چې د ټرایکټر چلونکو په پرتلب با د بار وړونکو ته د دو ورځې 2 ساعت کار کول ته حاصل خراسټون زمنوي او دوی هرڅه چمتو مګر د 10 ورستي لپاره نه دوی په لومړی سره کې محسوس شول آیا ټول بناکام شي کوالف فکر وکړ کچېری دا موافق نوي زبرد اضافي بدلون لپاره حرکت کون کی چرته تر لاس کم دا ځلته درناک شو چې یو خورا مهم سلاماتیږي داسې مسله چې باید د لرګي او سناد سره په کلکمرسته وکی تر سو د شاتک پات ورسوي کوالف او پولینوفیو بلته په بیرحمه وکتل چې سکهول پکار دی د دواړو ستر ګویل ول دسم المنو تشراغ لاسوي ډایرکټر پنیماټو کا کارګران ته مخک مختص ته د جدي خبرو سره راغلو او تاسو تاسو ګوري سمدلا سغختل چوي دشي بیکاره خبري ملګري ريس یو چاله تیار كون سخه چي غکړه ولي خالده پډيري كون کي اسونه دولسه سات دوام نه کوي دا یو پونده مگر دا هته مختمنو پښښوي کواليفيكر خپل خله پاک کړه دا واقعه ارتهادا یو پیړی ژوندو کي یو پیړی ذکرې اوس مگر ګردي واز سوساني دوام وکړه راځي هرڅوک بیرته مستراشي زر ډايریکټر چپشو رازئ چې پګړه د وتل لاره وګورو ما کافی عقل نه درلود حوصله وخت کسان به کافی ولري حرکت کون کې پزړه پوره ته گمې ستراستنی دل پېل کړل دل ته د لیدو لپاره هیڅ نشته شاوخوا اصل وخت کلن سړی د خت طبیعت مسکا مخ سره په بنچ کې ناستو ویل تاسو مدیر یست مالک نو اسونو تا امر وکې چې دا وړو نورم زیات کی او ټول کېسا سم راضافه کول لریس خې او پختل د پرې کړې پसादګۍ سره حیران شو ایا 2 کیلو کافی ده نا کافی نه ده لا دم خښاو خواني مې بار وډون کو پيوالې کې جواب ورک تاسو لګترلګه سلور ته 80 لری زه موافق يم ریس په خوخي ویل لس سبعه به موږ سلور کیلو اضافه کو یوګدا د تورې ګيري لرونکې پورټر د میز مخې تراغه په میز باندې خپل غټي مټیران غاړلې او د دا ډایریکټر دا په لور ته کیو کړه هغه په یو موټي خندا پخکار ډول په شرابو کې ویل مشروع تخلق ستاعدی ایا تاسو د لګیو صنعت تسته یاد کنفکشنری فابریکا اداره کوي ایا تاسو فکر کوئ چې موږ کوکيز ترتیب کوو یا لاګونه بدلو تاسو پخپل د دوی سره ګډوډي کوي او بیا راشي او مخته وخی دولس بجی ټوکا او لکه څنګه چې د عید لپاره موږ باندې نفهل کوو مګر دا د وډکا لپاره کافي دي پوښو پولینوف پلومري سره حیران شو چې کوالیفټ کارګر د بیرهم خبره په سمره عامي سروور دي دایر دا کړ لکه څنګه چې په زړه پوري وي ګیر لرونکو سړی ته وختل د سرسخه تر په خو پوري اندازه کړه او ور موښو هغه په آرامي جواب ورکړ زه پوهېږم مګر تاسو باید تدی هم پوښی زله تاسو څخه چنه مګر ما په ځنګل کې وهالم وګوریدم او بارې کړ او په چټکې کراوته لوم تاسو زما ملګری په غلطه کو تاوکړه بیرته څنګه تا لاړ په ځنګل کې د سسنشت چيز په خپل لاسونو نه پوهېږم ارتیموف د میس په شوقه کې د خلکو د غني غني ل لارې خپل لاره وهله هغه په نرمۍ سره مګر د پام ورځو اکثره کیره لرونکو سړی د میس خلیری کړه او کوالیف او پولینوفټي په آرامۍ سره پیلو کړه کرون دیر سم دی سرګیوانوچ د یو سړی لپاره داستونز مننه چې د 1200 ل لپاره دونو ونی بدل کی پخسته کول کی دا ممکن نه ده مګر د بارول په وخت کې دا سخت ده زبدا په جدي توګه وایم زبرد هر چا له پاره خبر وکم هر څوک به موافق وي هغه په بیر کې هر چاته په ټینګو آرام نظر وکتل کاش چې ما یو څوک د بارولو ماستر په توګه درلوده ریس فکر وکړه هغه ته وکتل او په پورټنی ګودام کې د واوري د شپې په یادې ویل دورونو فلوټونکه او هغه بنزي دل تاغه یو نیم چنده ډیر آی تر لاسکې کوټه په بشپړتګ خاموش شوه داسمه دا سرګی وانویچ د اسونو لپاره شاو خاص لور کېلو غوړ اوس دوی ساتل کی وسمخته یو سرکی داتو ساتو نو کارلوستا دمدیس فازافیناری او سلگرامو دکا بیا بمو گوخره په بیلکونو کې ګډوډیو داستونز منو چې سمدلاسه پويشي چې د ارتیمو فوران دیست چا خبرګون خوله ډیره وخندل لاسونه او مينزل یو چا په لور واګویل داده هو دلتا د جونډي بیٹا چولکی راشیدا تیر کوي ریس سمدا ها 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 پله سکونو ستونی لا دمخه چیغي واله کواليف په خوله کې مات شو په فابريکه کې د وډکا سکولو لپاره مګر دا سدي دا ممکنه ده مګر که زه حتی یو ګام هم شاته کم هرڅبد صابون بلبل پسیر مات شي پنځوس کسان پنځه لټر وډکا د شپږو روبلو لپاره د ناري لپاره تاسو ارتیا لري لمادي څخه خواړه ورکړي د هر ناصر ګند لپاره بل پنځوس ټول یو نیم سو بزایا موږ بده ژمي پاتي پاتي کیدو لپاره سلګو نظر تر لاسکو پولینوف چيتروس غلې ناستو پورته شو د وډکا پاړه ملګری د خلې لپاره فیودورې وانویچ زما ګرانا د خلې لپاره کوالیوف چپ چټکی سره پورته شو هغه ودراوه بیا به خبر یو کو او پارامتو ګا ارتیموف ته پختاب کی ریس په سوداګریز دولو پختل او د چاپلګټ ناشتا وصل ګرام پختنه د ریس لخوا او پختل شو لکه څنګه چې د سوداګري مسولین وای د نظم لپاره دا محمده ارتیموف پر تلزند جواب ورک موږ به په مامله ونکو آی از سمویم هغه حرکت کوونکو ته مخکړه ورنا اکثریت په یوالي جواب ورک خا هلکانو ریسویل را. خپل مخ او غاړې پر مال پاکړه راځي چې دا وکړو موږ بس تاسخه د ناری لپاره پیسې اخلو سباش په بزه خپل تاسو دواړه راوړم او لدی ورسته بداده لیزال خاطر سره شي څوک چې د ورځې په اوږدو کې د هر چا لپاره را خواړه راوړي کله چې کوالیف او پولینوف کوټر استانشل لدمه خلک لېڅخه وتل پولینوف په خپګان راګوېل غلط تاسو د ودکا په اړه موافق یاست تاسو دا نشې کولای تاسو ما په مخانه د ریس کې اچولې ده تاسو د بار وړونکو په وړاندې تاسو سر سره په بحث کولو سره جوړجاړي نشې کولې او ځن شم کولای د سکار سره موافقم اوس پسنګوي کوالیوف په خاموشۍ سره سر د سړک دواړو غاړو ته د ځنګل دیوالته د سپوګ می تر رڼا لاندی د سپینوزرو سپینو, سپینو واور ته وختل به سترګي د اسمان په لور واړولې په بشپړ ډول پستور او په خپل شوي هغه په آرام او آرام غږ جواب ورکړ ښه راضی چې بیرته وګرځو زبوبز ګران راټول کم او دوی ته به اعلان کم د زخت هرڅه لغوه شوي د ګون تنظیم کوونکې او ځمهر سره أغلو د هیڅ کول څه خډکول مګر زه فکر کوم چې دای واځي دا د وډکا پاړه غلط ده پولینوف هغه مداخله وکړه موږ د مخ په پا پاتې نور موافقه کړې و کوالیف ناقصه په د پولینوف په لور مخ شو د پسونو د پوسټکی د پوسټکی سفې هغه ونیول او مخې د ګون تنظیم كون کی مختنک دی په بیرته نفسی وکړه لکه وی رچ هغه به مداخله وکړي ویل آیا تاسو فکر کوئ چې ځینې پويګم چې په تولید کې کارګرنتا د وډکا ورکول سمانه لري آیا تاسو فکر کوئ چې ما د بدبختی سره موافقه کړي نه پولینوف دایو بل موضوع ده نن مولوی لوبا وکړه بانګ د لومړی رول لپاره د پلان بشپړولو یا ناکامۍ سره مخو د خالص کټی سلګو نظر روبلشتون درلود دا ځماله لپاره سانه د چې د دس لوبي په پرتله خپل سر له لاس ورکم تاسو ما پویګي ای ميربانیو کې پسمتوګا دا ځما د زواکسخه به هرده او دوی بل مو پر تېسل ګرام اسکلیوي اې تاسو فکر کوي چې نا پولی نو فکروک اسکلن اکل خپل سرو خو زاوه آرام لار کې یو کوچنی سلیج واخيست یوي سپ پکې خنې پخوخی سره د سپرلي ګولې سړي کړې د جنوري پلمړیو کې کله چې پولی نوف د لومړي ځل لپاره د کوالیف سره زنګل ته لاړ نو وی ریس وته ویل تخپل ځان سره احسانو کې د پسونو د پوستکي کوټ کالر ټیټ کې او خپل غوګونه په خولې کې پورته کړي زدا برداشت نشم کولې کله چې هر ډول باداران د زړو مېرمنو په سیر په لرګیو کې تیریږي هڅه نو کارګران به با د باداران په تعقیب ځانونه وتی ایسوک به کار ونه کی بیا پولی نو فوخندل مګر لاغه وخت راهیسی حتی د 15 درجې فر سره هغه د پسونو د پوستکي کوټ کالر نه پورته کی او خپل اوګونه نخ کړی کین اړخته د پینس او فیرونو په مينسکی کلنا کل د سپوګ مې یو ټوټه راخ کار شوه د ستورو د اړتیا زلې دو مخنیسی لکه څنګه چې دوی باید د جمی پروخان شپکی بشپړه چوپتیا ایواز د منډي وهلو او د اسونو په نادر خراتی مات شوی زل و زله ډیر مودې را هیڅ غاړم لته سره خبرې وکم سرګی وانویچ همدا اوس راشه ولې دا وګډي مودې لپاره خپل هيلي په ځان کې راخاره کوي دا لمرې ورځ نه د چموږ یو ځای کار کوو تاسو په یو څدول د خپل ما تحتانو سره اړیکه لري تاسو باید دا څنګه په سمتوګو وېست بیرحمه یا بل څه رئیس وخندل هغه دا په ډیر احتیاط سره ویل خندامه کوي زجریم تاسو صحتمند یست سخت کار کوي په ورس کې نگدېشل ساتمات کوي تاسو په سمتو غپويږي چټول ټیم باید د ریس تعقیب کی مګر ولې تاسو هیڅ کله فکر نه کوي هرڅو کولې شیداو کی ولې دوی نشي کولای دلتا دلتا پولینو فخ وخ خاريده هتاي دا حقیقت چې تاسو کې دا ډول پختنه راپورته کیږي دا هیڅ تاسو هیڅ کله د دې پاړه فکر نه کوي دوی نشي کولای د زرګونو مختلف دلیلونو لپاره عمر د روغتي حالت دراتن کو دندو د پوهېدو کېچې ورستیو ته زما په جبکلو فرویل کیږي کوالیف اغه مداخله وکړه هرڅه ایواز د دوی پاړه اندیښنه م کوي زما لپاره دا د دې پسیر دی کار او په کار کې د دندو تفامن ته ورسیږي انتظار وکړي مداخله م کوي راځي چیننن ورس کځه واخلو د بار وډون کول لپاره دا سخت د چدول سات کارو کی دا تقریبا ناممکن دی دوی یو شرط وړاندې کړ چې هیڅ شروي مشرب ایدور سره موافق نه وي دوی ته په کار کې وډکاور کې اجازه را کوي وازل ګراما دا محمد دا ما ولیدل چې څنګه د خلی لوی ساسکی استاس په غاړه استاس په مخکاره شوی د شوروي مشر او یو عادي سوداګر په تاسو کې جنگیدل او ورسته یو غټل مګر تاسو یو کومونیست یست سرګیوانویچ آیا تاسو فکر کوئ چې کومونیست باید دود کا سره موافقه نه وکړي ز په دې باور چې کومونیست باید په هیڅ ډول د خپل ماتحت څخه پوسټکی ونه غوسوي او زه دا وګرزیدا ټوټه ټوټکړه ته ورګرزوی ایا دوی تاسو ما پر شکایت کولو لپاره راغلي نه هیڅوک نه او پیادولرې د ګون تنظیمونکو هیڅوک به هیڅ کله ازما پاره تاسو شکایتونه پا کوي خلک پويږي چې څه پکم نمیم تاسو کولای شي ازما پاره فکر وکئ لکه څنګه چې تاسو غواړئ فیډور ایوانوویچ مګر ز فکر کوم چې زه به خپل خپل هڅو کم او نور مجبور کم چاندس وکي یو پینځه ریس باید لکلب سفتیر شي ترڅو لدفتر سفاکور تلارشې نن شپه یو فلم دی د سينما ورستا ترني مش په پورې نسا کول ولې نه ګوري کواليفيكر وکړ د کلب روخانه کړکیو ته ګوري کڅهم زن ساګر نیم زبو ګورم چې نور څنګه نسا کوي په کلب کې نایوازې ځوانانو نسا کوله زاره فنونه او د مخ خړ وښتان فینز د احساس سره په کلی ډول په ورتنګو کې حرکت کوي لګراموفون څخه چې سټیج ته سیر مپر میس کې خدل شو تالار ته تا ورغې پارجنټاین کې د شپې پشپا د تانغو وګونټا اغه پجڑا ویل زله تاسو رامینلرم د جزبې نخې نخاني تورسترګي او ارجنټاین زبې هیڅ کلहीर نکرم د نسا لمبرج کو نه خجامې اغوندي بوټانی په احتیاط سر پال شوي میرمنې د رښتینی فاغلو پسیر نسا کې رابري کی او نسا پیاچو دیو نه ه در سفر کال شمه د کاریلسترست د آرکټیکلر ګیو سټیشن په او بیرکی شاوخوا شپه ته سړی په یو غد مسكين استي چې د یو azi نه کړ کېسه خطر دروازې پورې د بنکونو ترمینز وزیدلې نګدي ورته شميره په ټیټ بن کې ناشوي دوی ناشته کوي کډال مای پخې دا لمرې کوم دا دال دانه په خشی نو دا دوه مده ځینی وختونه کوټ جوشوي دا د لمرې او دویم لپاره په پا پام کې نیول کی نند سهار د یوي سانی لپاره خبره اترې تقریبا دا اوریدلو ورنې دوی پټیر احتیاط سره خوري څوک ویږي شاید انوشکا به د وښلو روسته د کسوړي پخکته کې لک سپاتی وي او بیا باغه د دیتوان دی ولري چې نور واړي په بیركونو کې یو بد بوښتون لري دا د سلګونو سړی بوې کی چې ټوله شپه په پرله پسې بسترونو کې وېد شوي د سې بوټان احساس کی چې په کل سترونو کې زړول شي تر څو د کاست اوسپنې د کسوړي د چړي سرنګ دی وچی د وچو وچو په سونو پوست کې یو نور څه چې د پوی دوړنی مگر هڅوک دې تپام نه کوي هرڅوک د اوګدي مودي سره عادت شي وي سويتلانا فیودورونا بیرکتانوزي د کارګرانو د کمیټې ورسته ټاکل شويرې هغه د لړګيو سټېشن احصایې په او د ریل سټېشن د مشر میرمن حمدا ملګری پاملرنه سبا شنبه د ګرمي ورسته سټاس په بیرکونو کې بنساوی د موسیقي ملګری محاسب چې چیف د بالا الیکا غول چا په غټو دالونو باندې ټوخلې والی یو ټوخي په ټول بیرک کې چولې ډېرې چمچپلې خولې تنه راوړې په ګنګ حالت کې شوي ساو نسا یو دک کورسته په بیركونو کې د څور وړ ګوډي را پورته شو ځوانانو چې وی وهلې چې په بارکونو کې کټره د دنیا ده نور او استدلال وکړي چې سويتلانا فی دوروفنا په خپلنپویږي چې هغه سوي زړو سړیو په ساده ډول خپل لاسونه او د 44 په لرګیو کې واچاوه هغه ورځ ماشام په بارکونو کې دوی وازي د سبا نصا پاړه خبري کوله ته پویږي استا سر احمد ته تور ګیرل لرونکو بزګر فیلیپ چې د کارګوپول لنګدي څخه د استعمال لپاره هغه او پزوان کریلین افشار راو ته پوېږي چې دوی په کلیه خار کې نصاکي او بیا هم راستي یا پواده یاد نن پورز کی او دلته ستاسو د نن ورځې سدي او آیاته وړي چې واده وکړي نو دلته پلار ته لار شاته د جلغوزی وونه غوړه کړچې ډېر کوي یو لاغي سره واده وکړي هغه په نرمه بستر کې دوه شینونه غوړځوي یوازې خپل جامې په پراخه کچه مخلاصوي کنن نو هغه به تاسو پغې کوي چې ونیسی تر څو ستاسو جېست کلیته یو سي او ستاسو سربې په سازش کې پاتشي نا وګوري چې تاسو سره غلياست پښ آیا زه د بل ولایت څخه راغلم چې دلته نه ساوکم ډارکټیک هلکېتا دا ټول د دفترکار دی د دفترکار یو بوډا بزګر سره ورکړه دوه لاسي ارې د فایل سره تېسک په دفتر کې دوی ټول ستړي شوی د حسابونو هډو کې بل خوه حرکت کئ نو مختلف فکرونو په سر کې راضي باہر صورت نسبل اورسته سره شوه د ډوډۍ نسبدستي ورسته میز او بنچونه د بیرکس په بهار وافسټل شول او دواو کرخصراغونه د چس خزرول شویو لیدونکو خپل ځایونه په بنکونو کې نیولې په گیډو کې پراته وو سرونه د ناګیرانو په لورو دوه حالتونه دراتلونکي تفریح پاړه سوري اچوي لومړی د میرمنو نشټواله د لړګي او پاستیشن کې واځي دوه میرمنی وی انوشکا پخله او د ټول پروژي مجرما سویتلانا فیدورو فنا دوام د کیریلین کوارډریل شپک شخصیتونه لري او موسیقار کول شي یوازې دو شیان غکي او تاسکینوپه زماکینوپه او سپګمې روخانه ده روخانه روخانه ده مګر هرڅوک خپویدل چې دا, دا. دا اصلي شي نو اته جوړه پليونتوب سرنسا کوله لکه څنګه چې دوی د پخسخه وتلی وي د انوشکا او سویتلانا فیدوروفنا په خپ سختي سره فرشتل مسکړي لیدونکو په فالتوګن ساګران وصول په بیرکونو کې د سې شورو لکه په بازار کې فیلیپ د سریوزا کو الیف تر سنگ پروټو بیا یو شپارس کلن حلق په پورټنی بټې کې پروټو د هغه کسانو په منس کې چې په بارکونو کې ژوند کوي تر ټولو مستند معمولا آرام او ماکول و ساغه پزړه پوری نامنخکاری په مخور کې څو واری ټمبلی خبرو کې په ښکارې غختل هغه خارخ چې پاغه کې راخکارې شوی و راخکارې نه تاسو راتو او ایس سریوګا تشریح کوي چې دلته سپیخي د خپل لاس په پراخه اشاره سره هغه د سې بریخي چې انسګرانو تیبل نو ورکی خا د خزي ځهن دلته کومه لوی وخت نه نشته مشر چرته ګوري سريوګه په آرامي سره جواب ورکړ هیڅ څنګه نه دی کاکا فيليب یو عادي نصا دوی د کوارډریل نصا کوي ماته درس مو ورکوي تاسو لات روس زوان یست د زینو دلیلونو لپاره فيليب ناراسو ز د ځان لپاره لیدل شم چې دایو کوارډریل دی تاسو ماته تا وست دا د سره لپاره دی د ننوتلو سایتونو کې څه ډول نصا کوي دي شي چيرتا او کلمو په ځنګل کې د کوارډریل نصا ورېدل ما نه دی اورې دلې سره یو گاوماله او دلته زه ګورم او دا خده مګر زه فکر کوم چې تاسو د بلګي پټوګه د کوادرل پرتنسا وکړه ستاسو غاړه د خشکی د لکې په شان شو زغمان کوم چې واخونه خلاص دي او په بدن باندې نیلي داغونه نساکو تاسو مور تاسو یو گاه هتل نساکو لو پرته کده پر سړي تر پایه ژوند دی پاتشي خزینه غواړي زما خبره پنهخه کړه نانسونا د سکریوسه رہی ستڑا ونلری کاکا فیلیپ سر کی کوادریل دفاع وکړه په هر صورت د هغلاس په غیر عادي ډول د هغ مخکینی غاخونو ته ورسید دوی ټکان وخوڑ خلاتروس په بدن باندې نیلی داغ نو او فیلیپ جراته دوا مرکړ ننوتل یو جدي مسله ده دوی لاډنګ نه خوخی دلته کار کول اړین دي ترڅو د بل څه لپاره ځای وخت وخ پاتې نه وي و ګورا هغه سګرانو ته اشاره وکړه انوشکا د نیم سات لپاره پرتلدی چې ودریږي همو ګرځوي ايتا څه فکر کوي چې هغه بد رښتینی سوال لپاره کارو کی په سهار کې د ناشټې لپاره هغه بد اغي دال څخه د شین جوړ کی چې تاسو نشي کولې هغه تلمړی یادويم غکې خلک د کار سربېره بل ست اړټیا لري کاکا فیلیپ دا اړین ده فیلیپ سم د ستې جواب ورکړ مخک بوتانو ته اړټیا لري مخ کافټان ته اړټیا لري او په ګوره توګه د ټوکر پتلون ته اړټیا لري سپوږمې زليګي روخانه روخانه ده روخانه سپوږمې زليګي بل علی کا غږی د نساگرانو څخه بخار راخار کیږي لکه د اسونو څخه یو لوی گاډي د قطي ساحه څخه یوخه غندل شوی سړک راو باسي آی هلته فیلیپ تخپل غک په سر کې چیرې کی, کی دروازه پرانیزي د تنفس کولو لپاره هیڅ شي نشته او تاسو د لوګي لامله سراغونه نشي دی دله او بیا سې یو ګټ مخشو مخکی مخکی هرڅه ته پیر درلود دا سبه کې داسوبه سایت راشي فورمن تبو بوتل کې دی نو له همدې عمله به تاسو د پېکولو ساحه ناراضه نکئ اوอัลته په پلات کې پوښتې کې تاسو د کنج کیندلو په لوک په وګداله کې او چاپ شوې فټم پارس کې ورته دوا اړینو نژور په کنج کې تاسو د تیګو د بوتړي دا ټول پلوګو پوخی د ستنو واور سرې غرزوي او دا د دوله لپاره د استوګنی زېده تاسو به البته د پورته کولو لپاره مين حوال پریږي دا په دي معنی دا چې تاسو د شاسره د کندیت نه نوزي او مخته پور ته شي او لوګي بهر شي فیلیپسا ور کړه جپته د کسوري لاس ورکر سيګرټي وسو زاوه د دګوت څنګه د اصله پاره یو کندو کې لستن وسخه مګر پشپکی ډار تر لاس کوي چې اس د یو څه کمپلی سره پوخ کوي ضرور کننودا ناشنیدہ هغه د شګ لوګي سو په فون وا خستل او سريوغات مختر په نرمۍ سره ویل پننوتلو کې سريوګه سړې سر نه مګریو اس اصلي شخصيت ته تاس پويغي البته د مادي پښاو ګرځېدل فيليب خپل استدلال تدوام ورکړ یو سړې هم ستړې کیږي لتياره س خطرناوي پوری پواوونکي کار کوي مګر هغه بخاړه وخوري د شپې خوبو کی او هیڅ شي مګر ک اسټرېشي هغه بسترېشي بیا به مصیبت دا پروندا کاکا فيليب پرون سرګي پډاټ سر اعلان وکړ مختو ګورا ځنګل ډیر حاصلاتو ته ارټیلری موږ لرګي په بهر کې پلورو مکسر زر لاس تر وروړو ترڅو د نوېو فابریکو لپاره ماشين الالت واخلو ډیر زر بنې واځي بیرکونه بلکې د لرګیو په کمپونو کې کلبونه برېښنا او رادیو به هم نصب شي یا شاید تاسو اوسهبد ځنګل پکې د سينما لیدل لپاره ژوند نوکو په داسې حال کې چې سريوزه خبرې کولې فيليب د هغه خسترګو ته په ناسرګند توهین سره وکتل بیا لاسونی وو په پا پای کې ویل خا زکه چې موږ مخکې موافقه کړې و راځي چې خبرې پايته تا ورسو تاسو خيار او سختکار سړی یست مګر تاسو به زې خبرې کوي ستاسو په نظر دا د سفکاری ځنې بنساو کی نور بر اډيو ته غوګونېسي نور په سينما ته لاړ شي او رچ په ځنګل چمتو کړي کوالیف په غیر رادي ډول وښندل دا هغه یادگار ماشام پیاد اوس هغه فکر وکړه نساکو ته کېتل دا هرڅه د چلیزان ساکې د غرمې ډوډۍ لمبر جیکونو او لودران ته پورته ګودام تر راوړي هغه پیوه اس باندې د څو لوی تر موسونو سره راورسیده په لندن فرکوټ کې د وفتل سویټ کَمېس پجالشوي پتلون کې او سپيني جامې پسرشوي دمر موټه او دلته یو خلک فزده او هغه یو شخصيت لري سحتمند اوسې هغه د بالرینا سره خل لري نه پریخو ده او کله چې هغه د غرمې ډوډۍ ور کوي ودريګه فکر فکر راغي داېر کر هغه جوړتنې د کیږي کی چيري چليزان چی ساکي او د خپل حلق ملګري په غلمس کوي بخنه غاړم ما د ليزا سره یو سره کړه سړې سر لاړ ليزا سمدلاسه د شرم سره ګلابي کی اي تاسو نساکوي سرګي وانويچ هرڅو کوي چې دوی داسمه وي ليزا ځنسان کوم لیس داغي مدخل وکړه اجازه راکې چې تاسو لک سوونی سم موږ به زای په خوکو خدا به جر روان شي چې ریس پدی کې هم بريالې نه دي بیا هر ليزا تاسو کوټره سوي او داغي تر سنگ ناشته هغه څه چې غواړم له تاسو څخه پوښتم ليزا ماته وای مهرباني وکړئ تاسو هر څوک پیژنې چې تاسو د ما خان ډوډۍ خوړلې تقریبا ټول سرګي وانویچ ولې موږ لږ تر لګیو ساعت ترمل پارلرو تاسو فکر کوي چې د خوړو لپاره پیسې تر لاسه کول څومره وخت نسی ډیر څه پریږدي سرګي وانویچ په داسې حال کې چې تاسو حساب کوي په داسې حال کې چې تاسو بدلون ورکوئ مګر د هیڅ څه لپاره خواړه مور کوي نه لزا خدای مکړه او تاسو څه فکر کوئ ایا دا ممکنه ده چې بل ډول وکي تاسو د پیسو تر لاسه کولو پر تخواړه تا وشي تاسو په چټکۍ سره وشي خلک د ګرمۍ ډوډۍ خوري او خپل کارونه تزي مخصمره وخت خوندې کولې شو نیم نیم او پیسو څنګه دي بیا به تاسو خاريګر د ټولو کارگران و شاو او شاوخوا وګرځي او د کار په ځای کې بل دوی سره پیسې تر لاسه کوي تاسو بده څوره زله لپاره ماستر ته اړتیا ولري نور نه بیا به تاسو په خپل پوه شي چې څوک چیرته کار کوي تاسو ګوري ليزا مو به په تا باندې د کار بار زیات کو مګر مو به د نګدي 200 کارګران لپاره نیم ساعت وخت وونکو تاسو په دې اړه څه فکر کوئ زه هیڅ ماستر ته اړتیا نه لرم زه د هغه څه په خپل پوهي ګم څوک چیرته کار کوي سبا سرګیوانویچ زه به هغه څوکم لکه څنګه چې تاسو وایئ زه په همدې چې تاسوخه کار کوي ليزا ای ځاراکې چې تاسو په ګال باندې خپل کړم هیڅوک هیڅ نه پويدل ناسو پریس دځه کلکړه او پات شو یو شپګ کوالیف او پېشکوف په پا اسپاردي د پسونو په پوستکي په خلشوي چلان دی فنلند فرکوټون دی سلوې اختر جی ساړه د دا ډایرکټر اس چټول په خړو بونو په خلشوي دوی د یو تنګو سړک په اوګدو کې چې د پینونو او سرسونو ترمنستې ریږي دوی لاګه ځیونو سره راستنیږي چیرې چې لږې د الوتنې سنات لپاره جلغوزی راټولوي دلې و دنده نه د سړی داستونز مننه د دا چي د سسي او مستقيم دان لرونکې انارو پیدا کوي په هر څو هکتار کې ونه براښکته شي په دوبي کې متخصص لټوي سپکاوي کوي او په خاک کې اچوي د دې تر هله مخې په جمی کې لمبر جیکونا په داسې حال کې چې واور لا هم جوړه نه وي دا د جلغوزونی عمومي لا غي څخه د الوتنې ټول کا چمتو کوي او پاسونو کې په پا یو وخت کې وزل لمړی د غټي بندر ته واسټوي او بیا ورسته یو ټول کارټ د ټریکټر سړکتا حرزبسموی مگر یو لمر جیک نشیکولې په داسې ودند کې کور ولري تاسو هته نشیکولې د ګوټ کیندې کار په لوی سیمو کې وشل شو نو د کمیتی ټکو په لرونکو د لیوانو په سیر په ځنګل کې ګرځي دوی درناس خلګمخ کې سوداګری تراوتلی مگر دوی کار پریږدي او بستر تزي چیرته چې تیار دوی مونډلې دي دوی په آزادا هوا کې په مخروتی بوټو کې د اور په واسطه خوب کوي دوی خپل ځان له د نسفه د فخواړو سره ګرمي په ځانګړي توګه بیکن له بهر صفه د اور سره یو یا بل اڑختاړول الکوه هڅ کله د تو دوخله پارنه مصرف کیږي په لومړی سره کیدا ګرم فکاری بیا به تاسو په سړکی ورکشي کووالف او پشکوف له دغه لوګو سره دریو رزیتیری کړي او اوس دوی د پریکولو یو عادی سمیت نه دی شیوي دي او سشي جورجی پاولویچ کوالیف پشکوف تمخکره ای موږ د ریډیکولټ استيريناروغان لرو درو زما په اند اوس نشته مګر په عمومي تو غډیر سدي ټول زاړه دي ولې او ډیر ځواناندي لګ البته د زړو خلکو پرتله مګر شتون لري د دیسکایټیکل خواډیر کاری وخت ځای کی مو ګواټر پروف پخونو ته اړتیا لرو بس کاولوب وی پېشکوف اعتراض وکړه دا بستون نه حل کی هغه څنګه د لمبر جی کس بهرنۍ جامع به وچوي کدا پنروکوي او د دوی زیر مبلوندوی او په سړک کې د سلويف ترجوېخ نه لکنن ورس وو یو ورځ نه بلکې د کلونو لپاره دل تستا سکایټیکا دا مونږ نشو کولای لا غس فزان فلاسکو دا مس لیکي دي زه ماګ نیم دا نشی کېدای چې یو نمبر پناه امې دی سره د خپل یو لاس په شابه باندې د زړه عمر انتظار وکاوال دا خلکو په کټګوري پورې اړه لري چې حته دیوال پ وړاندې د دوی تندې سره د وبدي مودې لپاره موافقه نه کیږي نور پر مخ تکشت نه لري کار ده نه هل کې دونکې پختنې سره ولیدل هغه په اخلاقی او فزیکی توګه زوریدلې او د وټل لاره لټوله لټونی کوله پشکوف او گو خوروله او سیونه ویل کوالیف لزان سره فکر وکړه ما په خندا ویل چې زه موافق نه يم مګر زنه شم کولای کوم کنکریټ وړاندیکم یو بل سرګندونه خبنستي خودل شویزد آیا د بباله خرزماسر په ظلم بدشي لکه څنګه چې د لرګیو د سناټ ډیرې مديران سره کی کوالف لځانه په روسه شو سوزلې د سلیچ په فلزې مخه وهاله مار لا د مخ خره وانه وا تکوهاله او په بشپړ سرات روانه شو ناسا په ډایرکټر په بام کې ناستو اسې ودراوه پېشکوف په حیرانتیا ورته وکتل دلته ولا رښتا کوالیف په کلک ویل د سرسخه تر په خو پوری د پېشکوف معنی کوي لکه څنګه چې هغه د هغه کرکېچ لپاره مسول چریسي په ذهني توګه احتشوي او البته دا کومه چکه خبره نه ده کله نه به تیر شي مګر د احمق قیصر مخکې دوه تارټیا نشته هیڅ معنی نشته تاسو غلط یاڅ چې سکټیکا یو اړین بد ده پزړپورې پېشکوف و هندل دا اړین د چستا سو د لرګیو کتان په بشپړ ډول لون نشي نو هغه خولکې تاسو باید خولونه کړئ نو کارو کې سرګی وانویچ زپویګم رېستې پېشکوف مخاونې ولا دا هغه څه دي چې باید تفسر تر شي ترڅو کار سخت کار نه وي پېشکوف سوزله په خپل پایپ کې پخوا چولا او په عامي سره ویل زه همګینم دا سونه شي کولای په جمی کې په ځنګل کې پر تلخو لیکارو کې واخلې سرګي وانويچ تر ټولو اسانه شي د سانګو پر کول دا اکثره د خزو کار دی پلار کې تاسو په خپل سرګي وانويچ یا تاسو کله هم غټې پږي مجبوروم د کافدفسکي د لرګيو د سونات تستی پینځمه شتي په کنسرت کې لوندو یو ازي ساده کوسي سرګي وانويچ کوالیو پوشو چې زړه لرګي هغه نیولې ده په لومړي سر کې لکه دغه نو تاسو زيره مده لمړی او پنځلس دقیقو لپاره لوندو نو دا دی فیزیکتیا اثر ده نه وازدا هغه بدبخته به او ساتون لپاره لمړی او په دې شکل دوا سات کورته زي بسګر البته کله چې هغه راشي یو ګلاس ود کافلی او هغه ته هیڅ شنه او دا ارتيال ريچپلو رنزی ته لار شي الت پکتار کې ودریږي ماشومان کور تر اوډي کورنې تخاړه ورکی کالی منزل کی هغه به ولس په جویده شي مخکنه او د سهار پښپګنیم او بجو ټول بیا اپیل کئ پښکوف غلېو بیا خپل جيب ته د تنباکو پایپ لاس ورک نا سرګي ایوانوویچ په ځنګل کې تاسو پر تلخول نه شي کولې هیڅ شی به نه راځي دا تاسو ماو چې تر ټولو اسانه شی واخیست تایګز دا اړینه ده چې د ځنګل کار میکانیزم کړئ تر څو فشار ونه کی ناستاس پلاسنو لوګو بدلوي بیا تاسو کولای شئ دا پر تلخول تاثیر کوي او لرګي ارزانه دي څنګه اورېدلی کپر وای څومره لک چې تاسو په خپل لاسونو لوګر او واسي عمر ارزانوي هغه سم خبرې کوي که هر څه د میکانیزم په واسطه سره شي نو کار په اسانوي او ټوکی بار زانوي او غټي دی پریکړي او خوچیان افو پښکو فچي غوالي موږ بس تاسو سر ژوند ونه کړو او زموږ ما شومان نشونې موږ د کټ کولو ساحه ته ورسېدو پلات لاړو کوستیا چستیکوف یو ستر ستا خانویت د کرسمسی ولویونه لریخي څخه د کمان اریسر ورزوله سلام کوستیا کوالیف تشر اغلاست وې هلو چستیکوف پرتل دی چی د خپل کار د بندولو او نه پېکول جواب ورک دريگا دی وی د کیل پارا سيده شه راځه چې یو څه خبره در سره تبادله کو پېښ کو فرتمخک هیس ارتیا نشتا جورجی پاولویچ کوالیف مداخله وکړه اغه ته اجازه راکې چې کار وکي داتل ډیر خوخته چې یو کارمند کستو ګوري او داسنګا کار کوي موږ به دا هغه کیسه پرته وګورو سفاک کوستیا سفاک په ګوچی سټایل کې کوستیا وستل اره لرګي په هم اډول پر کړل چې کلې لزان لري کړل او کله چې په لور کش کړل د ښار دوزل د کتلو فعالیت ورکړ مګر ډیر زواک او لوی برداشت اړي د پېټر پېولوویچ کاچیو نومز موږ د هواد د لرګي او پومینس کې راوتل دا اړین کار اورس په هر شخص کې دری نور نمونه ورکړي داغه د دا طریقو د خبرولو لپاره په لسکونو کتاب چې لیکل شوی ل یو سفازيات طریقړه لیکونه تصویب شول مګر دلته لګریشتنی پیروان چې موږ غواړو ګوتيف پوی د چ سنگل لوچ کوفکا سره هر هغه څه او باسي چې دا کول شي د یو پیاوړی تجربه لرونکی او غیر معمولی کارګر لوچکا پلاس کیور کی مګر هر څوک دانش کوله یو عادي تیرګریوا ځهغه وخت لرګی پریکړل کله چې هغه رل زان لري کړه سپروس دغره سره راختا شو د ووري د دولو لوی ريز پورته کوستيانې په نيغه پورته شو خپل خولي پاکه او خپل خوګه ماشوم مسکاي وخندل او سا کوستيا په دي لارې کې لیدل خورا ستونزمن دي کوالیفو پختل تاسو ډېر زوخت تا ارتيال لري تاسو به ډېر پزړه پورې خوړه او خوري چستکوف پرتل دي چې مسکا بندکي ساده جواب ورک اي تاسو لليزا سره خپلې ي په خپلې راوړي زه په خپل لايزا یو سمایه ده ځه یو پوند غره او یو ترموس کافي خپلم ما دفنس فز دکړل دوی د دې سوداګري پاړه ډیر څه پويږي او هغه برتکار ته لاړ کوالیوف کوستیا ته په پټستر غوکتل هیڅ یو اضافي حرکت نه هیڅ ګړندې هیڅ ګډوډي ټول ځواک په سوداګري کېده تاسو پويږي جورجی پاولويچ مدیر پښکوفت مخواړو راځي چې د څو ورځې لپاره ټول فزیکی پروروغ لرون کېدل تراوړو اجازه راکې چې دلته کوستیا څه فز دکړو کو تاسو فکر کوي داور پېشکوف زواب ورکر په پایپ کې پخې والي دوزل راوړل لکه خلق منل شوی د ډیرو کولمو پتلېده راځي چې حرکت وکم موږ دوا نو فعلانو سره لیدنه وکړه پېشکوف ویل رازا لارشا سرګيوانوچ زباسکیدر کارکین وخیم زشرط لارم چې تاسو دا سسنه دی لیدلې دوی د غرض دلو فنټنګ دیشول کووالف هرمخه هیڅ کل نه ولیدلې کارکینن اوګد براخوګه پټینګو خټوګه پرشي او عمرې شو خاصل ويخته پدې سړې کې خورا لوی فزیکی ځواک او کڅه هم د سلوفتو کلونو په عمر کې د سپیډر لپاره لمر لوي ده د دیفن کار, کار کول لاره د ډایریکټر دا دا لپاره مناسب خبر او هغه نه یې واز ده چې د چلولو دا ډول طریقه نو ولیدلې بلکې هیڅ کله اوریدل ني د کار کېنين اس پپټټوګه درنا ډکشي وی لرګیو د قطارونو ترمنز د پټلې پوګدو کې روان او په سختۍ سره ودري تفصوس در کې ډيري پسلچکي بار کې پرته لدرنی سپر گنجونو خورا غټو لوخو څخه کارکينين ټول لړګي پپانکوريګي پا کې بار کړل پرته لدې چې اسونه ودروي د عادي بشپړ لاس پرځه هغه پلاسونو کې د اوسپنې اوګد کنډکټر لود چې هغه په یو پای کې د لړګي زړول او پسلیج باندې وغورزاوه او, او بیا کلچي اس د لوګي اوګدواله تلاړ هغه وغورزاوه د ننوت بل پای هغه چیرته وسيګي کوالیف لپشکوف څخه پوښتل هغه د جهیل په غاړه خپل کور لري خجوانکی مګ باغه ته دراستنی دوه پلاړ کې زنګ او مګ باید لاغه سره په تفصيل سره خبري وکړو دا ایوازي فزیکی ځواک نه ده بدبختي هغه وخت را منځ ته شو کله چې کوالیف او پیشکوفت د کټیلسی میسخه د سلورن کلی په لور روانو په ورستي پلات کې د پورټانې ګودام سفلرینا کټکون کې نیفیدوف زنګلو ور زاور لورنه لک فزیکی ځواک مګر خورا هوخیار هغه په اصل کې د براینس سیمسخه زلسکاله د مخکریا ته د استعمال لپاره راغله دلته واده وکړ او د تل لپاره پاتشم کله چې کوالیوف او پېشکوف هغه ته نګدي شول هغه د انار یو غټه ناوګډا وډیر نری ونی پریکړه یوازې دا غي په پورټنی برخه کې یو کوچنی اشاره شوی تاج سرګند شو د چاروا کوپلی دلو نیفیودو فودرید مستقیم شو په خندای د خپل مخ سفه د خولي په پا پاکولو پیلوکړ موګوسکل موګوسکل موګ به انتظار او کو پېشکوف ویل د کوستیا چستیکوف د ریس لخوا د هغه سرګندونو په یادولو سره نیفیدوف یوزل بیا و خندل او په بیړې د لړګیو په کتلو پیلوکړ دی ګړندې ټوله خبره خراب کړه دا راتیو ناسا په د نیفیدوف څخه دونی مخالف لوري ته وغرځید کفټ کون کی, کی دا غیل لاری تیرک په دې مو껃ت کی د اریستل بالکل نام کیندې او انارو چې لاری لیدل کېده فرستر لاسه کې چی هر چیرې چې چی واډیخ کته شي لاندې کټ نور هیڅ احمد نلری نیفیدوف اریو ورزا وا خپل لوړ پړو چاروا کوټې چیغه خبردار خې خو ته یو درجن ګامونه پورته کړل جاړه ورور ورور درزيدل پر یو ډنډ ولاړو د څه فکر کوي چې چیرته پریوزي جریان شوې په ویرونکې چوبتیه کې کی وژن کیسانی کوالیف او پښکوف چپلوري تورغلل او سترګې د جلغوزیو دونی پر سر کې خودي اٹکل کول چې هغه به اوس چیرته زید ژوند یا مرګ مسلوه سنوبر یو څه وخت و درید یو څه خپل مهورو ګرځید بیا لډنده ټوپ کړو د چاروا کوپلوري ښکره شو وژني دومره چې وینوهې لکه چېږي شوې نیفیدوف دا هغه ویریسره نیلی شو غتشو زانه پټوتو کې پور تک لکه چې غاړي وګوري چې خلک بسنګ پکی کې ټوټه ټوټه شي د دا ډایرکټر او پیشکوف ترشا د دو لوی فیرونو ترمنز د دوی خلګليري یو کلی پټکه جوړ شو او په دې برج کې اوراټی شو انارو راوتله دا غې ټول پورتنې برخه پسندستی توګه کین اڑفته وغورځون شو بیرل 2 متره د دوی سرسختي شو خودا خنزیر ټنې ډر تلمسکا او د لوی پسرلی پسرور خو زیدا په یوه شیب کې تنې د ډټ په غاړه ټوب کړ پسرلې مستقیم شو او د تنې ټولنی مبرخه خې خواته نیفیدوف ته ورسیده په لومړي سر کې د واوري د دوړو لامله هیڅ چنلې دل کېده خو للسوساني ورسته سرګند شو چې نیفیدوف هغه زنه و چې ولاړو ډایرکټر او پېشکوف ورته ورغله نیفیدوف د جلغوزیو لوني سخصو مترلي ریپورتو د هغه پر اوګو د سر پر ځای یو څه بشکله وشتناکه نامې دوا یو اوا د لرجو د سنادت تسديري سره ورس پسلګونو مسله حل کی چې په لمړی نظر کې د توليد سره مستقیم تړاو نه لري یو ماشوم زیګې دله یا یو زوړ انا مرشره په خوځي کې ساړه د یا پروختون کې کافي بسترون نشټون نه لري دوی واده کوي یا طلاق ورکي ځني وان خپل ماریا وهلي ريس بای دا ټول وسې دي اغه باید مرستو کې مشوره ورکي پرې کړو کې ريس پوېږي چې د دې مسلو حل کولو پرتبو مکاب مترنه ني له همدې اعماله هغه د ورزني ژوند سره په جدیت او غچلند کوي لکه څنګه چې هغه د کار ګمارلو د اضافي ټراکتورونو واخوا فالتو پرزو لپاره د اماند وختن کوي او په وخت سره د تیلو غوړ تر لاسه کول کوبل په کلکه لغبل ما تانو څخه د کار غوښتن او کړه مګر کله چې دوی د شخصي پختنو سره هغه تر اغلل هغه هڅه وکړي په هر طریقې کې مرسته وکړي او خلک به په ډیرو مواردو کې رازي او رازي پریخدل او هغه په خپل د خوخي احساس کاوه چېری هغه د ښکاګر لپاره ښکاروګي او نن ورځ ډایرکت تقریبا د سېدل څخه استل شروع سهار د کاری ورځي په پېل کې پلان جوړونکو کورنلو خپل دفتر تننوت اغله چنګ خبيہ کوالیو فکر وکړي چې لا هم دغه سر عادت شوي نو اا یو ډول ټوټه ټوټه ده او چ پکښه اغه د خپل لوړ پورو چارواکو سره خبرې کوي اغه تل په ټولو ټکو موافقه ده هته کرکا اغه نور سره خبرې کوي اغه د جنګ په سیر چ پکې تاسې تر هغه وخت نه ماتوي تر څو چې هغه وخوري نن دا کورنيلوف پرمخت د خوشاله یو سګډوټ فګان او د شګنج شوی رحم سره کرکوا په دروازه کې د پخوسه پخیت لیک دول اغه پېلو کړ سرګي ایوانويچ زبخنه غواړم البته مګر تاسو ګورېدا څه شه دي زه نه پويم چې دا څنګه په سمته وګویم کورنيلوف تاسو ولې تل ادم څه خپل کوي ځینی غلط فهمی زه دا وګډی مودې لپاره له تاسو څخه غوښتنه کوم چې په ساده لنده او زانګړې ته خبرې کول زده کیږي دلته را شیخ پل کاغذونه خوښست تاسو ګوري پلان جوړون کې به اعلان وکړ زه هیڅ کاغذ نه لرم زه د راپور ورکولو لپاره راغلم څنګه به وسپارم لوی محاسب افونین په کار کینده ته نارو غښوی نه تاسو ګوري سرګی وانویچ د کورنی لوخوله نګدی د هغه غوګونو ته یوه مکانه موسکا شو مدیر په پا پای کې چاود نه وکړه دا د زغه مورنه و چې د هغه تیار فزيګونو میو ګوري پاغه نه وړه خولکې کورنې لوف سوېل تاسو ګوري تاسو ګوري اغه خپل غږ پورته کړئ دا هغه سره مستقیم خبرې وکړي چې تاسو ما تراغلې افونين کارت نه درغلې زکه چې اغه په کور کې پنه شکې پروت دی پلان جوړون کې پیوخه ول شو دا پتنډي کې ګوندوه کوالیف بیرته پخپل سو کې ورزول شو کورنې لوفته په بیرحمه وختل پلان جوړون کې جوړ شو دا هغه په مخ موسکا ورکشوه افونين شراب څکلې ده اغه کارت نه دی تللې غلطی هیس غلطی نشکیده کنه نو دا سړې بهچکل د اجراتو نه کیچ ماته د پیغوم راوړي ریس د وضعیت ټول وحشت وړاندې کړ د کار لپاره د شلدق خو نوخته پاتې کیدل لادم غیر حاضرې غنل کېدا د خیانت دا ساتون کې لپاره هم یو لوی مسولیت دی د دندې څخه د سم دستی تالیکې ادونن کې سره لدی چا غلري دا قانون دی دا غي سخت اجرې کول د ګوند شوروې او د سوداګرۍ اتحادیل خوا په کلک سار کې او همدارنګه د دا سارنوالې دفتر او د دولت کنټرول او کورنيلوف د ریس پمخ کې حیرانتیا راټیټکا ضرورت یې واخیسته مست تنګدي شو په خندې پیلو کړ لکه د سازش كون کې په سیر یو فکر لرونکې کستا آغا سرګي وانويچ دا ډول نارو ویلري آغا د سنگوې شربېده زنشم ویلې چې دا ډېر وخت کیږي کی. مګر دا پیخيږي دا پیخيږي نو وسفي کاولف د افونین لپاره ډیر درناوي درلود لوی محاسبه د پنزلس کلن زوی سره پرتل ميرمنې ژوند کاوه خپل کار ته بغیره انسان هغه د ورځې شپه ساته په کار کې ناس او هغه په هیڅ نه پوي دا او هیڅ سره علاقه نه درلود پرتل دی چې د خپل کتاب ساتنه او د خپل زوی پالنه ما هیڅ کلا افونین په شرابونه دی لیدلې او نه اوریدلې چې هغه اسکی نو داغه د دا څخهک بوونه یو ډیر نادر شې دی کوالې فکر کاوه کورنې لوفته دوام ورکړ شیطان مال دی احمق څخه پوښتل چې افونین ناروغ دی اوس پسنګوي اوا افونین اوا پروفسور کوالې پوه شو چې د افونین خپل بدبختی و نه جرم او بیا د کورنې لوف سترګ ته وکتل دوی د چاروا کو څخه ويره درلوده او د لګي سپکاوي لپاره چمتواله درلود نور هیڅ نه دا ایرکتور فکر وکړ زبا په هیڅ وخت کې تاسو په خپل ځای کې ځای پر ځای کم مګر دا افوا باید ته خپل دفتر کې خبره شوی لمه س خبر ته شو یو سوکی ونې ولا او دريست څوکې مخته کې کی خودا کیناست کورنيلوف ريسويل په یو څوکې کیناستو کورنيلوف ناستو, ناستو کواليفته کېتل چا درته ويل چافونين په کار نه دي لکه می ګو تی رايستل د پلان جوړون کې سترګې پخپغان کې پراخ شوي مګر بخنه غوارم سرګي وانويچ تاسو په خپل او پختل زوس لتاس خپختنه کوم ډايریکټر تندروالي پمنس کی ویل تاسو د کومي ګوتی صفچوسی چې افونین په کار کې نه ده جواب مګر ها غدلته نه دی چیرته نه دی په دفتر کې نه لاندې تاسو رئیس په وشی غوکر زه دوه پر درې م وخت دفتر ته نظم نو تاسو ما هم د شرابو په توګ لیست کې کورنيلوف په بشپړ ډول حیران پاتشو افونین د سهار له او بجو راځي په کار دی پوښو مګر په دفتر کې نه مګر زما په اپارټمنټ کې او داغه د دا ناروغي پاړه ما په پا مخانيكي توګه پوښتل تاسو کورنی لوف ریس په کله کملامت کړل تل د خپل کار سره ښکار کیږي کله چې زه په غاړه کیم کوالیف کورنی لوف ته وختل اې تاسو باور درلود نه د کوم چیزوي هغه په دې باور نه درلود مګر هغه به هته د اعتراض کولو جرئتونه کی ما لته پوښتل چې سوزل شمیر کیږي ریس فشار ورک موکسوم رانسبورت او بار وړلو تارټیا لرو ترڅو د لړګیو زیرمل لپاره د باند پورو نرد کو تا دا وکړل خو سرگی یوانویچ مېرباني وکړه چپشا تا سو پخپل سستی اېست تا سو پخپل وخت دندینه تر سرکوي او کلچې نور ستا سره پاره کوي تا سو دوی ملامت کوي زکه چی شیطان پويږي سا سبي ایمانی دا فنین پاړه چادر ته ویل سرگی یوانویچ کورنیلو غختنه وکړه لخپل سوکې پورته شو او لاسونه په سینې کې خودل ټول دفتر دا سفاده مدیر هغه بریکه خزله ستړی نه خپل جبي وزوري او تداخل لزمہ دفتر ته وړی پتاشر میګي کورنيلوف ماستاس پاډا خورا لور نظر درلود ريسورو پيلوک هاغه لميس خپورته شو او د دفتر شاو خو او ګرځید دا به خاموش وي تاسو ارتیا لري چې د دفتر ټول وسایل سره خبر یو کی ښا خدای دی برکت تر کی کورنيلوف زامد لارم چیت پوشوي زب اړین کاغزونه واخلم او کورته لاړ شم افونين هالت زما انتظار کاو او زه ل تاسو خبرتنه کوم کتااسو د چاخه دا, دا گفتو او زه ماله پاره خپل جبر او باسي دا استفاده ها موافقه وکړه او ستولو دفترونو ته ورشي او د دفتر کارکون کو ته خبرداري ورکی دی وی د کیله پاره له دفتر صفه موزی زبنیم ساعت کبر تراشم او لګناست بوکم زه نه غواړم خپل دفتر د خزو په بازار بدل کړم نو ټول ته ورسوي پدی بباح سوشي افونین په ورته کوچې د رئیس په توګه ژوند کا ماګر دو کورونه نور لري کوالې فرور د کور په لور روان شو په امي سره لکه څنګه چې غواړي تنګارو کیچنن ورځ هغه د بیړنی زین لري په حقیقت کې هغه جر تر جر افونین ته دکتلو لپاره بي صبرو لوی محاسبه په سوټ او بوتونو کې په بستر کې پروت, پروت او په کمبل کې پروت او په بیرحمه سره خندل داغه پتلې ویښتان تنګ شوی او د خولي په شاوخوا کې موټ لا په بدتو غراوتلې کچنه هلت پیټیا د هغه څنګه ته په یو سوکې ناستو په جړای جړل کله پېل ک کوالیف له هله کوختل تې ر شپه هغه په جړا ځواب ورک دا د هغه سر ډیر پیخيږي تس پويږي کله کله دعا کله په کال کې درې زله هغه احساس کوي کله چې پهل شي او بیا په خپل لغت رستي اخلي او د خپل مور خور لپاره بلی سیمتزي او وس دلتا څمر موده مخ کې سفل پېل کړل کوبل پهښتنه ته دعا ورکړه لا غو روست چې زما مور مړ شوه شپک کال وړاندې بې وزل حلق د خپل پلار له بدبختي خبرو خو په پنځلس کلنې کې څه کولای شو واوري پېټیا ای تاسو وسود کال لري نه اگر څه وسفل خو هغه به شي غوښتنه بوکی کزله پلورنزي نه راوړم هغه په خپل لاړ شي تاسو خواړه لري هم نه مګر زه به ود کات لاړ شم او پرته وخت خوراکي توکي واخلم دا هغه سدي پېټینکا راځي چې له تاسو سره د سموافکاوکو تاسو اپارټمن هیڅ څنې پریږی او زه به تاسو له بهر څخه بندکم او کیلی بل ځانه سره اورم اي ته زماده پاکول او مېرمن انوشکا پیژنې پټیا پی په خاموشي سره وخزاوه خا خا هغه به تاسو تنیم تا لټر او د کا او خاړه راوړي او ما شام به بیا راشم او ستاپلار به خپل اپارټمنټ ته بوزم پوښو بس چپشه اچاته موایا که څو پښتنو کې چپلار چیرته دی وای چی, چی ریس په اپارټمنټ کې دی موافقه وکړه دا پټینکا زموګ په برخه کې به یو کوچنی درواغی مګر ځینی وختونه موږ باید ته کار د تسره کولو لپاره دا کار وکړو دا ژوندې حلق او کوالیف په مینا سره پټیا غته د وګو په واسطه وګرزاوه نیم ساعت وروسته د دفتر ټول کار کوونکی پښکوف په ګډون د محاسبي پسنګ کې راټول شول دا دو کټی وی چی پمنس کې یو لوی سوري د دیوال لاري راوتلې او په دې سوري کې د خونو تر مینځ د لوی محاسب میز ده لدیزایا افونین هاراورز دا لو پسر د واړو خووت ګوري او کچیر یو کارګر هم ډیره وختونه د کاغزونو څخه خپل سر پورته کی ناګزيري پلان دیول دی, دی. په چټ کې هیڅ میر نشتا یوازې مچاندی د کار کول لپاره وړ احساسو کی خو بل خو د لړګیو پسانات کې هیڅ یو مالک تخپل ماته تانو دمر پاملر نه کوي لکافونین هغه د دوی په ټولو اړتیاو پويږي او پويږي چې څنګه د یو شخص سره د مرستې لپاره هرڅه ممکن او ناممکن کار کوي کوالیف د افونین پسوکې کیناست او وی ویل ملګرو یوشمیر بدمعشانو دا واځ خپر کړ چې واسیلی افاناسيویچ افونین نن د دفتر ته نه راغلی زکه چې هغه په کور کې ناست او ما له بده مرغه تروسه د دې بدمعشنو نه دې ټاکله مگر تاسو ټول په ويګي البته زموږ د ټیم لپاره دا ډول ګب شپ څه معنی لري کوالیف ته حاضر کسانو شاوخوا او کتل ټول په نا سرګند د تج سره مدیر ته وکتل افونین د سحر رئیس ما په اپارټمن کې په سوداګری کې ناسته رئیس په آرامي او ټینګو ول مو وګورئ ګورچیا مو کول شه د بانک ځنی پورونه رد کړو ولې په پور باندې د سود تادیه کول او لپاره پیسې مصرف کړي کله چې تاسو د پور پرته کولې شي ورستنې جملې په خاموشۍ سره ویلا او به حاضر کسانو ته وکتل د دوی نیمایي نو رئیس تنګوري مګر یو سخکته د نورو پسترګو کې دا په وازه ډول نیکل شي او تاسو دروغیاست دا څه د لوی محاساتون کیاست رئیس په دوام ویل ملګرو زه پویګم چې خلک شته چې نه غواړي خپل گاونډي ته زیان ورسوي مګر د سې کسان همشتون لري چې په خپل ژبونو کې خوشاله وي ناپاک خلک دي دوی کولې شي د بیلګې پتوگا د بل چاپ بدختي کې خوشاله شي کڅوب د هغه سپسموالی شکوک چې ما ویل لطفا پورته شه او همدا اوس ما اپارټمنټ لاړ شه کوویل د ماتولو لپاره لوبوکره پیل د خپل خيغال سره پاس بي ټکان کې ټوپونه وحل اغه د لوی حساب ورکوونکې میسته ودرید او د دفتر ټول کارکونکو ته خرستر کې پټی کړي هیڅ وختونه کې نشتا کوالیف لزند ورسته پختل زه په همد چیز مخ په منس کې هیڅ کپ شپ نشتا او هیڅ پدماش نشتا راځي چې فارسکي اوس غلط فهمو یو چال کوسي سفه دفتر تخ په ګانډا وړي اوس کبل به آرامو د ستونزي په صورت کې نګديږي شایدان بده تحقیق په جریان کې تایید کوله تاړي ریسټویټبلن اور کړه چې ډاکټر لاسه کیچې افونین په خپل اپارټمنټ کې کار کوي ښه ملګری کوالیف غوند پایتور سولہ ماته اجازه راکې چې تاسو ته د خروغتیاو غټور کار هلو کړم زله ټول سخه غوښتنه کوم چې خپل زیتلار شي د کوالیف په تعقیب پیشکوف دریس دفتتنوتل واوري سرګیوانوچ زه هیڅ نه پويګم په حقیقت کې د افونین سرسټیری کاوزر جورجی پاولويچ په پا ماشام کې با خپل اپارټمنټ ته بوزو اجازه راکې چې دوا یا درې ورځې آرام کو انوشکا به هر ساري هغه پويږي چې څنګه خپل خوله بندو ساتي او موږ بزنګل تلار شو کواليف په خندا ځواب ورک یو ازا ارتيالرم چې الکساندر واسیليوی چې روفتو ويم چې د امحال زما پاپارتمان کې ټلیفون ترمیم کیږي یو آتا دلرګيو پسونات کیشان د خکې دو په حال کېو پریکرا کون کې رول پرتلدي چې د کار ګرانو شمیر زیات کی له دوه شفتونو څخه د ساعت په وګدو کې د بار وړلو لیک د لخوا لو بول شوو د ټراکتور چلونکو پارالا ورنین دویت سوف او کولګین دې خپلاره کې 200 نه د پراخ بدلون لپاره او کړل پارالا د یو سل او پنځوس او هټه یو سل او اتیا کیوبیک مترو ریل ګاډي چلولو توان درلود د ټراکتور چلونکو کپلانو لودرانو اې چې دولسه ساتکار کوي په ډراماتیک ډول لود شوې د کارګرانو مزاج جګړه وا هیڅ شکایت نه وو د لړګیو د صنعت غوړه خلقو انزورونه نه یې واځي په سیمایزو بلکې په جمهوریت ورسپانو کې سرګندې دل فیل کړل ته داډه شو چې د لومړۍ ربل پارا پلان بنې واځي په ورستي کلونو کې د لومړۍ ځل لپاره بشپړشي بلکې د پام وړ هتام رسیدلې په سهار کې پولینوف کوالیف غاکره اته سوري دلی چې مغمل مان لرو خو د ولسوالۍ د کمیټې لومړۍ منشي او عارف هغه ده او تاسو پویګي چې قضیه ساده په زړه پوري سیاسي د ګوند سیمایس کمیټې ته لیکلي هغه تاسو او زه د استاخانویان او په منحريف کولو دلارګیو په منځلو کې د معاشونو پر سرغونو او د دولس ساتونکو کاری ورزې په معرفي کولو تورونو سیمایس کمیټي د ولسوالۍ کمیټې تلار خون او کرچیشان په ځی کې ترتیب کړي او بیرته راپور ورک او او کوالیف په فکر کې جواب ورکړ د د شرم خبره ده بیا سیسین چې دوی لاغه سف او غختل چې په قضیه کې مداخله ونه کی هغه وس چیرته کار کوي تاسو ورېدلې پریل پټلې کې چیرته چې چی مخ کی آیا تاسو فکر کوي چې دوی بزموک په لکونو مال غواچي اغه په مکانه توګه د استخانویان او د ویشلو پاړ لکلي هغه ورسپانې نه لولي او پاتې به په بشپړتګ په اوروپو راولري پر سمې توګه پات شوند سمده د ماش سفسرغون خکارده مګ هم د ورځې دولت ساته کار کو تاسو ګوري زه د اورو پارا ډیر سن اپوېګم او خيار اصلي سړې بیا د سیسیند بریالي توپ چانس خراب دی کوالیف په خوخی ویل او په مو می توګه نوخته د سپکاوي سره ولي پرون موږ د ضرورت متر مکاب ایک څخه تیر شو پسورو زوکی بمګ نور 200 کیوبونه اضافه کو او مارچ به هالت پایل شي پولینوف پا په چټکۍ سره وویل کوالیف د سیسین سره د کسی پاي پ پا یاد کله چریس د لوړ تبلغدون کی لدن دی سفاد هغه د گوخه کول او امر لاسلیک سیسین پيتروزاو د استلاړ په ماشام کې کاوالف او پولینوف د دمسلی پارا سیمایس کمیټه ته یو لیک لاسلیک او په دوی مورز سهار وختي دوی سیمایس کمیټه ته وغختل شو 리스 او د ګون تنظیمونکي دواړه په دی خپوېدل چې خط په وخت سمایس کمیټې ته نه رسیدلې او دوی بددي سانګي کارمندانو یا هتل سکرترانو سره خبري وکړي چې د سسنیو سی آرخیز معلومات کاروي دوی د سمایزي کمیټې د زنګرونو سانګي مشر لخوا ومنل شو د دواړو خبرو په غور سره اوریدلو ورسته د لړګیو په سنات کې د سیاستن د چلن پاړه سو پختنیو کې او د لومړی منشي دفتر ته زنګ وها د کوالیوف او پولینوف په انتظار خونه کې د سانګي مشر د سکرټر دفتر ته لاړ او لیکټر لګا لست د کی هلته پات شو مخکې لدې چې اریس او د ګون تنظیم كونک یو وختل شي چې هلته لاړ شي د ګون د سیمایزي کمیټې لومړی منشی کو پریانوف لمیس خپور ته شو او د نووی راغلو کسانو په لوري یو سو ګامونه پورته کړل کوالیف په خپل خلاص مخ کې هیڅ شي نشیلوستلې دا په بشپړه توګه آرام و د ناسټو وړاندې کولو سره کوپریانوف د لارجیو په سنات کې د سوداګری تنظیم د میکانیزمونو کارولو د ټولنیزو سيالي او د ګوند د ډله اسکار تنظیم کولو په اړه د کوالیف او پولینوف پختنی پیل کی هغه بکله سوداګری طرف کتشي فکر د کوالیف په سر کې سوزل راوتله په پای کې دوی موږ د شاشین عمله بلي خبرونېم ساعت دوا مکړ او د سیاسي نه نون لا نو سرګند شوي په پای کې کوپریانو فو هندل سترګي په ميربانی سره روخانه شوي هغه ودرید خا ملګری ز فکر کوم چې تاسو په سماله روان یاست د دوامدار برېلې ټوب په هيله تاسو د کسی پاړه قزاوت کول تاسو برېلې با ټوب ولري تاسو کولای شئ د لړګیو سنات تلار شئ په مخه مخه مګر د شاشین پاړه سه کوالف تقریبا بوختل مګر د ځان په ادولو سره په چټکۍ سره لاس ورته وخزاوه او د پولینو فورست په چټکۍ سره لدفتر صفه ووت او تاسو ول کوالف د انتظار په خونه کې د پولینوف په شابه باندې دهغه په لاس واله غریب خط خورونکې چپشه اناشست د ګون تنظیمون کی جواب ورکر ریسته بدلون ورک کوالیف پې لوکر یادونه لمنځه وړل د بلیوړزی پلمړی نیمای کی د ولسوالۍ د کمیټه منشی راغې کوالیف او پولینوف ته پښتنو جوابونه ته چمتو شو مګر دوی به پماشونو کی د سرغړونو او د لړګیو لری کول لپار د ولس ساعت ورزی ته د لیگ پاړه سوې نه یو نه بلکس نظر درلود رازیو ګورو چې هغه څنګه پښتنه پېل کوي مګ بپلاره کې پریکړه وک کوالیف فکر وک منشي له وی د کی چوپتیا ورست لغپل سوکیره پاسید او په پا مسکیلا سونه په مسوا کوهلو د دفتر شاو خوا ګرځیدل پایل کړل خنو اغه پایل کړ کوالیف کو او پولینوف تې مخواړو او هیڅ کلی په خندا کول ډډونه ک ما ته وایست چې تاسو څنګه ژوند کوئ تاسو څنګه د دریو ورځو لپاره د ریس په اپارټمن کې شربیان پټوي تاسو څنګه د کار قانون سره سره نه کوئ تاسو څنګه په کار کې خلق ته وډ کاسقي مشر او د ګون تنظیم کوون کې په ځای کې وشتل شول دوی دواړه پورې داړو چې د دا ولسوالۍ کمیټه د افونین د سخت سخاق پاړن پويږي دوی بار ورونکو ته د وډکا جاری کوله ته دا داسې مسلې پسترغو کتل چې د ولسوالۍ کمیټه د پاملرنې ورنو په پا هر صورت پولینوف کوالیفټ خبرداري ورکړي چې د ولسوالۍ په کمیټه کې د خلک همشتون لري چې د مجزخه یو فیل جوړ کی اوس دوی یو بل ته وکتل په متقابل ډول غوښتل چې پسترغو کې د ذکرتر د ویرونکو پښتنو ځوابونه وومي موګ باید د ساعت په اوګدو کې ترانسپورټ د لیگ پاړپېلوکو د نورو پیخو پاړه وغږیګو ریس زرت جغرافي کروک مقتدا ډرا کیچ په سورزو کې به موګیو 200 کې وبک مترایخ وباسو او یوازې حرکتوکو سل ګراما او پزانګړې توګه د افونین پاړه د خبرو اترو پایته منشینا ساب پا موسکابند کرا یو سو کې ونې ولا د کوالیف او پولینوف په مقابل کې کې خود پر سر کې ناستو په جدي توګه خبرې پېل کړي ښه زی واضحات کوم چې ستاس دوار ل لپاره یو څه خراب کم یو وجدي پختنه ده مغواړو تاسو ته کمرمن واسټو ترڅو د پارټل او ورنیند د ټراکتور کار فلم کی مغ په فلم په هر ځکه کې وخی او چیرې چې چی لړګي د ټراکتورونو په واسټو وڑل کی تاسو څنګه اياسه تاسو ته د فلم یوړل راولېګم نظر تاسو پويګي زمانه ده د ګن سیمایس کمیټه به تنظیم کی ریس او د ګن تنظیم كون کې خپل خپل خلاصي کړو کانګل شول او واروف دوی ته وخت له وښندل د تیجی دول کووالیو پولنوف د روغ او خندا په لوکه خا من شي دوا مره کړ د لرګیو د سناټ چارواکو نیم تکان حالت لیدل راضی چې هرڅه پزایو ګورو بیا به پریکړه کول اسانه وي او اوسراتو وی چې استاسو په هواټ کې خلق څنګه ژوند کوي دوی له شکایت کړي تاسو د خلکو په خدمت کې کوم نن غړتیاوي لرئ زما مطلب د دوکانونه روغتونونه خوندي نفسري درته وایست ملګری ریس کوالپوښو چې هغه لا ورس خروتل او دې خوه لو په حال کې ده اخرستا سو اکثريت کوره نه خلک یست په هاستلونو کې نه و سیږي منشي او پوښتل لکه څنګه چې واړې د رئیس مرستو کې چې د وګدي مودې راي سي راپور نو پېل کړه او رئیس د پېل لپاره په کلک جواب ورکړ دلته لېشتون لري مګر پام د توګه پدریم او سلور مستو بنځي کې او په مرکزي کلی کې وازه دودي د ټریکتور چلونکو مجردي خا البته تاسو دواړه په هاستلونو کې یست مګر ملګری رئیس تاسو په شخصي اپارټمنو کې د ډیرو کارګران لیدلو توان لري کرکاین درلود مقدس مشهور سکیدر لرو د ځنګل سکډونه په حیرانتیا سره خدي مقدس دي پاړه خوریو کې داسنګ ښه کړی او بل سوکنه نا ایوان ستېپانوېچ ز کارګران ته نیمټلې او تاسو به د خونځي روغتون ورګتون په خلنزې پاړه سو وېست هغه د هټې او کانتین پاړه پختنه نه کوي چې زهر او رزم کوالیو فکر کاوه زه هیڅ نشم ویلای ریس په مشکل سره وښندل ما یو ځل هم حالت د لیدو توان ندرلود د یو شی به لپاره په پا دفتر کې بشپړه چوبتیاوه او دا د هر ډول قسم خړلو سره بدترو په نهایت کې منشي لمړی کوالیوфта بیا د ګون تنظیم كون کید پسپکه وختل دا, پس دا مخجدیه او سخت شو اغور او روپورټ شو او پلی نوفتلار تاسو زما ګرانا د دې لپاره د ملامت لپاره لیک نه یست زما ګرانا بېناڅاپه لا ښه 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 شاته شو لاسونه شاته وتړل او د دفتر په وګدو کې وګرځید د دې حقیقت لپاره چې تاسو د پلان بشپړولو لپاره پیل کړې د لړګیو سنات د بریالیتوب سفلي ری شوی د دې لپاره مننه خدای تاسو حصه وکړه او دخلکو سره د 10 چلن لپاره تاسو بېد نه وایي وغندل شي تاسو بېد مجازات شي کړه کې تورغې یو څو پات شو په پا هیرانه یو کې و ورولې دال کوم ځای راوړی راتوې حیاتینه په یګې چې دا په خپل بدشکل کې د شرافت لسرګندولو پرتبل سندې او تاسو نشئ کولای د تولید برېل ټوب سره پوښتې خلک پورس کې دوله ساتکار کوي او تاسو فکر نه کوئ چې دا معلومه کوي چې دا خلک څنګه ژوند کوي 274 لري زپوېګم چې ننوتنا لبد مرغه لا هم یو موسمي کاروبار دی زپوېګم چې کار ګران او خپل د یوګ دی ورځي وړاندې زوکر خوچا تاسو ته تا اجازه درکړي چې هغه خدمت تجواب وایس چیکارګران تاسو ته تا په بیرهمي سره ورانډ کی تاسو به ماته تا بخنه وغواړي مګر زه د خلکو د آرټیاو پاړه د 10 ګوخه کولو چلند په اړه د بل نوم فکر نشم کوله رئیس او د ګون تنظیم كونک خپل سرونه کته ناستو او په فرش کې په خالص ترګو قتل دوی په خپل دفعه کې څویل شي آیا کوالیف نه پوي د چې هغه ماشومان چې نن خونځي اوړکتون تزي زموږ د مرني هوا سبادي اګه دا هم پویډه چې هغه پیسې چې د کارگرانو د ژوند د خکولو لپاره لګول کیي بالاخره د غټي لوړه سلنه تستي او دولت تورکي هغه څنګه کولای شي ځانته اجازه ورکي چې دا هغه د کار تر ټول مهم برخي غفلت کول لپاره ودرون شي موږ ملامت یو ایوان ستپانوویچ ریس پپایکیول پا موږ د کیوبیک مترو سره لیک دول مګر موږ هیر کړ چې ولي ورتاړتیا ده منشي پریکړه وکړه نن موږ هيڅه تنزو ما ته پخپل کلي چې هرڅه وخایست دا هرڅ د چې موږ په پاتې ورځ مصرف کوو او لږه انتظار ورسته په مسخره او پوختل یاد از ماله پاره غره د چاته تخپل شان وخيم نه مدیر او د ګون تنظیمونکو په گډه ځواب ورکړ نن مکتتر پایا وغوي موږ په شان ښکارکو یو نه په دویم ورځ او اروف کوالیف او پولینوف د ټراکټور رسف سړک په پورتنې ګودام کې کار ولید د شارټینګ پلار کې د اټلس بارشوي ټراکټور سلی جنو او ګد اور گاډي ودري چلام بشپن نه د جوړ شوه دا اور گاډی په مخ کې د ګوستاف پارتل ټراکتور او پلکې کی هګلند په خپل ټراکتور کې یو څو ورزول نن ورز دا ناصا په چیغېو اون کې خورا غیر معمول چلن دوک اغه خاموش او خورا متمرکز هګلند کوالیفورټ چې غکړه ایا ته په یو وخت دا اور گاډی جوړوي د ټراکتور چلن کې سرو خوزاوه خا داغه ډایریکټر په جړاشو آسی دا اور گاډی په سر کې د پارتل ټراکتور تلارخونه وکړه ګوستاف ایوانویچ اغه د ټراکتور چلن کې د مخ په خپل ټراکتور کې پورته شو تاسو هوگلندل ته تا د سپاړه فکر کوي اغه نن خپل ځان نخکاری پارالا جواب ورکړ اغلند او زه غواړم داتلس سلیجون په یو وخت کې وباسم دوه ګونی کش ناځي وازیم مګر د ورته درې سو کې وبونو په ترکیب کې تاسو چې یست ګوستافي وانوچ کوموګریل ګارډي فح حرکتو کو او هیڅ کله په لارو درېګو نو دا به کارو کی پارالا په پا عامي جواب ورک او څنګه به لځي څخه په ګډه واخلې نه زه د مخ څه خراق کته کوم او هوګلن د شاسه فشفشار راوړي مګر دا غیر واقعته هغه بده ترکیب صفه یو اکارډیشن جوړ کی هغه وېچنی کی لاندې عمله هغه دمر جديده هغه نه واړي خبري وکي کا خبر یل ايش بیا س ګوستافي وانویچ بیا ورینین او زه په خه هوا کې په یو سفر کې کی 300 کیوبیک مترلیک دو دوه مالوتنای وازی او نیم سو متر مکابده د کارټ جوړولو لپاره د ورځې درنه وخت تنه لري دا معلومه شو چې په هر شفت کې سلور 150 متر مکهبه په یو ټراکتور کې نه 100 متر مکهبه هر ورځ ریس حساب کړ تلنا تلنا پارالاي ويل یوازې په خوا هوا کې ترکیب باید پرتلزندره راخته شي کنن نو یو څوک نشي کولای په لار کې فنشي دوی بدروزنه سره مقابله ونه کی دوی دويم ټراکتور نصب کی او پارالا ومنل یو سړې نشي کولای هغه ډول کارو کې لکه څنګه چې هغلن نور اسکار کې لټراکتور سره په کوتا سره کوالیف اوارف او, او پولینوفته د ټراکتور چلونکو سره خبرې وکړي منشي پخندا ویل تاسو دا سمدلاسه نشي معلومه لې یا د لرګي او ټول صنعت لخوا د 300 متر مکه بلیګ دولشيوي نو تاسو بنهس وټراکتورونه واخلې نا ایوان ستېپانويچ دا د سیندا کوالیف اترازوک د یو ختي ټراکتور لپاره نه سو مکاب متره او دوه نو ټراکتورونه د ساتنی لپاره نیول شوې نو تاسو ارتيال ريچ په هر ټراکتور کې 300 متر مکاب حساب کړي او بیا بسمره پيخ کې بار کړې مګبدا ټيټ ګودام تراوړو ايوان ستپانوويچ مګبې حساب کو او پدا سي حال کې چې چرګ لام پزاله کې دي او دوی ماته ويل چې ریس حساب سره مينل لري کوالف جواب ور کړ ظلم محاسبي سره مينل رم او په دوی باور لرم مګر تجربه لرونکو ټيم لا تر اوسه لغپل زينه دي تله او هوا محمد د باور هر ستیر شوی تاسو نشي کولې پرتل ودرېدو ايا مګبې د شپې ډوډۍ پيل کو منشي سرو خوزاوه دواو ریپټاجمن شتا لختونه مدیر په ډاډ دزلو ویل مخکمرچ پهین وخت کې پارالا او هوگلند دوی لائن اپسرټینګ करत دوا ورک د ټریکټر چلونکو ورو دوا غرزو او جوړکونکو په دغ سره د سلیډونو د هر سیت چلنګ وساله دربار تنظیم کړو د ټریکټر چلونکو ته د سربیرونو اشاره وکړه په نهایت کې ترکیب فشار شو د ټریکټر چلونکو ورو یو دوا د شاسخه او ګاډي په زورولو پیلو کړو دا بېټ په همغی توګه تسره شي په این زو aksara او بړیلې شو ترکیب ورو ورو ټراکتور تعقیب کړ اوری اوری پټول پورتهنی ګودام کې پولیس كون ستونی چیغي وهلې پرتلدی چې پاموکی د نور سره یو ځای د ولسوالۍ د کمیټې سکریټر د لرګیو صنعتریس او د ګون تنظیم كون کې د خپل سګو په سر کې ودریدل او چیغي وهلې ډلتا ملګری دستاخانویټ قرزنګ بنسټه او عارف په ډې رستای نه سره ویل کله چې لومړی جذبه کم شوه نوې ټیکنالوژي د تجربه لرونکو او زړورو خلقو په لاس کې ده وا د لارګیو د صنعت پلان درې مبرخه په یو ترکیب کې د فلم د شوتينګ پاړه هیڅ پختنه نشته تاسو باید ژر جر تر ژره د زیوکی او خلقو توخیس په دې وخت کې د نه جوړ شوی ټراکتور په هټ کې او ګلندي او ډول نه ساتر سرکړه ا راپورته او ختا پورته شو خپل اوګد تور او ګرځول خپل لاسونه په ناسا پتو ګپورته کړل هي څوک اوس هیغلن تغوري دا ورد نکې چې د سویډن پلرونه هم افریقایانو او واروف کوالیف او پولینوف داتلس لیجن ورورو د اورګاډي په اوګدو کې سپاره وچه سرته د لوګو سر بار کړو دري واړه غلیو هي څوک نو خپل چې خبرې وکي دا د نارینو سر پیخي د کوی روحاني پرمختک په یوشي بكي کله چې داسې بریخي الفاظ په خپل دراوته لوغتنه کوي دوی بناسا په خاموشي او هر یو بد خپل ځان په اړه فکر پیل کوي او دوی کول شي د وګدي مودې لپاره خاموش وي د ولسوالۍ د کمیټې منشي لمړی چوبټیا ماتکړه خکار د دافینز د کاناډا څخه دی دوی د فکر کوي تاسو نیکمرغاست تاسو نیک دی ډریمه برګر ګرانډ سيتي پولینوف په موافقه کې سره وخزاوه سرخون کې ویل زپدي کې هیڅ بخت نوینم زموګروسان په یګی چسنګ کارو کی لکه څنګه چې دوی کوي یوازې زموږ نشټوالې لومړی تاسو غلط یاس چې دوی زموږ او تاسو په برخه کې تقسیم کوي کوالیوا وارف مداخله وکړه دا ډول وښه د لوئیز واک شاونزم ته ځان رسې او دویم تاسو به دار نه کوي چې د کمان آره اس او ټراکتور ډیر کونه سلیدونه پنکوريجه او یمپری لکانادا څخه موږتده دی ملګرو لخوا راوړل شوی او دوی په میکانیزمونو کې د نورو په پرتلخه کار کوي پولینوفول تاسو د کمان آرې پاړه غلطی یست ایوان سٹیپانویچ ریس اعتراض وکړ په کاریه کې د لوچکو فکډلایس پرمختګ پهل شوکل چې هته د کاناډا فنس روح دلتنو لکه څنګه چې زما د لوئیز واکشاوینیزم پاړه زسویلېشم زې وازینه واړم ایوان شم څوک چې د غ خپلوان په یاد نوي هغه دې زنه واړم داهیر کم چیز ماپلرونو د پيپسي جې هیل تاریخ لاندې سپي نايتان ګازولز ماپلرونو د کولی کوفو په میدان کې د مامې له کورو تماټي ورکړه پولتاوا ته نګديز ماپلرونو د تل پارا سویډن د وسلو له پورته کولو څخه مااف کړل زماپلرونو د بورودینو په ډګر کې د ناپليون ملا ما تکړه د هغه په وړاندې ټول اروپا په ځنګون وهلی وا او دا د ډیریکونو څخه ډیر ستونزمنو او عارف مدير ته په اوګدا متعلقهونکو کې نظر سره وکتل دا حرکت کل کې کلک شونډي فرسترګي چپديشي بکه سختی وي او دهغه د پوزي پپل کې دوه تیس قانونا خا هغه په منځم ډول ویل رازي چې نور په دې اړه خبري ونه کو کنه نو موږ بل لري لاړ شو ماتو ویا دا ځماله پاره پر اختیار سره غوړه ده د ګون په طریقه د ګون تنظیم کوونکې او ریسنګ ژوند کې اي تاسو یوشان غکوي یا اختلاف شتون لري پولینوف ویل د مديري وان ستېپانويچ پران د شکایتش شتون لري د ولسوالۍ د کمیټې منشي لومړی پجدي توګه پولینوفته وختل بیا کوالیف دا څیخکاري د چیریس او واروف په خپل د خپل پختنی سخاډیر خوښ نو دا ممکن د منشي لپاره ناخوخوي چې د لړګیو د صنعت په تسدی کې د سوداګرۍ د خپل په فضا کې د شرکت رئیس او د ګون تنظیم کون کې ترمنص پاڑی کو کې د ناخوخي ناخوالي سرګندې شو پولینوف پيلو کړ او سوزلز موږ رئیس د شپې په دې سلجنو کې په آرام خوب کې موندل شو او هغه رسلې چې دوی په پا کې سپارو تک ورک دا خده چمار وو خيار ده هغه کور تر ورو دي دا لهم په استقامت کې د کم ځای په پرتلګرم ده او بیا وګوري ایوان ستېپانويچ هغه اډام ورکړه د هغه سترګې په منظم ډول د خوب د نشټوالي لامله په بشپړه تو ګسور دي تورن بسوي او عارف له کوالیف څخه په منو خندل کله چې ورستي پریکرا سادر شوا مدير پر سر کې جواب ورکړ مهرباني وکي په پا پام کې ونی سي چې مار به ځر وو خيار وي کنن او هغه بنور درېس په نوم نه ياديږي لکه څنګه چې د سترګو پاړه ډاکټر لا د مخ یو درمل وړاندیز کړی چې زید پنبي سوب لون کرم او پنرمای سره مسکم په یو ونه کې به هر څه سم شي 2.0 د شمالي لمبر جیک لپاره د خال غوړه وخت مارج دی اغه ورځ تیری شو چې د سهار په 9 بجو په ځنګل کې لا هم تیارو او د ماسپخین په دریو بجو بیا هیڅ نشه ښکاریده د تو دوخې بدلون نه پات رسیدلې ننداده د صفر 15 درجې ښکته ده او سبا په 15 سلويخته د فبروري د واورې توفانو مړشي وي وني ل واور پاکشي وي او هر ورځ به نور د لمبرجیک بغاړه کې د سانګو سفن راوتلې او نخا په سړې جریان کې تر خورا کمر پوري وغرځوي او سړکونه خدي دوی رول شي وي اوس پنشي وي دوی د کانکریټ پسیر خدمت کوي مګر تر ټولو مهم خلکو د پسرلی احساس وکړ لکه څنګه چې یو سرتیر د جګړې ورسته په هیرانتیه سره خوشاله دي چې هغه لا هم ژوندې دي نو په سرلیک یو لمبر لا محدود وخت چې د جمیټول سختي د وګدي مودل لپاره تیرې شوي د کال هیڅ مېښت لړګي او صنعت د مارچ پسیر ډیر مکب متره نور کوي خلکو لا د مخ د هغه او کفي پاړه هیر کړې چې دوی ناستو داسې ولکه هغه چې شتون ندرلود فورس کې شاوخوا یو نیم زره د یخ په واسطه ایستل کیږي او دو بسترونه هر یو 220 250 متر مکب ورګي هر څه سم فکرې په اقتصاد کې هر څه په ذکر اوتلي خوشوي هر څه چې پلان شوی و رښتیا شوی یا رښتیا کی او په معاشم کې دلګیو د صنعت تسته یې په خپل دفتر کې د تسته نقشه د وريزي په سیر تور ناستو هغه خپل تند د خپل کین لاس پلاس کې خو دا او خپل خي ګوتي په خوله کې کې خو دي تعامل کوم په سیر وخوري په دفتر کې غرمه دا یوازې د شین سراغ لاندې د میس سراغ روخانه کې نن د کوالیف لپاره هر څه خراب دي فکرونه د تندر د بادونو په سیر تیار یو د بل په سر کې راټولېږي دا بده چې د لری کول په دومره کچې کې په کافي اندازه راټول شي او شات لری غشتون نه لري ډایرکټر پاغه درد سره یادونه کوي چې پښکوف ویل په اوري کې به هټ می لری پاتې وي غلط زور سره خو کوالف هم تیروتنه کړې وا هغه فکر نه کاوه چې هر ورځ د یف لاری دومره یف لیکدل کې دی دا اپریل پلمړۍ لاسو ورځو کې اخ په پخکار ډول سکوټو کې ټول توليدات باید د دوبي حالت لپاره بیا جوړ شي لمر زليګي او توديګي مګر اوا داسوم ربد دې چې د سخت مګر ضرور ژم یو رستا یو خندور او بي وزل په سر لري رازي په هر صورت یو سنور هم بد کړل لاندې عملي خاور نو ف اوس ورته راوغښت ولی هغه پني مشبکه ماته ارتیا درلوده خاور نو فکر کوي چې د مدیر میست مخامخ دیوال پوران دی په یو سوکي ناشته د سفکاری چې غنن ټول ورس په غوسو یو ډول اندي خنا ماستر د خپل ځوان ماستر څخه به پروانه دے زکه چې هغه د شاتر شهر زیکو الوف غ گئی ورسته بیا کلچي د کوپر زړو خلک لپاره په خونه کې د ښه شراب منو چاکليټ سره یو میز خودل شوی وخورینو فکر وکړه دا ځماله لپاره غلطو چې په دفتر کې چیږي وهم چې موږ باید د اساسي سره ودکاواچو دا, دا به یو ساده شراب او سګوره یو څوک هم نه دی سکلې او څنګه دوی ځاړه جامي کوټي ریسټال udaوي حاريو په جلاتوګن د کیګي لاس ور کوي مسکا کوي او په خپل طریقې یو سووي او دویر کو کوي څنګه دویر کو کوي یو مراسم او ریس ځاړه خلک د ودا سرنا بلکې په درناوي سرونهول اوس دوی ته یو ساجل دند ور کوي او دوی بټول په خپل ګودام کې مړشي او تراغب نه پریږدي چې دوی بشپړ کوي زوان ریس مګر هو خيار خپل وا دا سبرېخي چیز موږ د لړګي او سناټ تستی واقعي او اصلي مالک تر رسیدلې خدای مملشاه تاسو به د وادو کې سرګي وانويخ خورینو فل دیوال څخه په ویره کې وای په پسرل کې یو ځوان سره پرتا لمیرمنی یعنی پرتا لمیرمنی هغه ژر جر تر ژر خپل ځان اسلایکي ډیر به کفایت ته لارشا ايش هر ډول رګ مارول کوالیف ماستر تپسپکستر ګغوري او سمدلاسه نه پويږي چې هغه دسه پاړه خبري کوي بی اپ به صبرې پښتنه وکړه واده وکیتوي د بدن لپاره سرګی وانویچ اود وخت خوندې کول د پیسو خوندې کول لپاره ډایرکټر دا غوړسته تکرار کړه لا هم په ناپوې سره پرتل دی چې د ماستر سفستر گی واړي البته خزه دندلري پا خزه دی وی میرمنی مانلري داده خاورینوف ګډوډ پلاسي وسخلې خزه تل کارپټوي هر څوک پدې پوهي مګر دلته تاسو واقعیا باید خپل غوړه هڅوکي یو د سمومې چتاس پويګي د 10م ستون لري چې واقعیا پټ نه دي داسې بریخي چې ریس د خاورینو فکرونه تعقیب کړي بیا بزا ارتیا لرم ستېپان پاولويچ تاسو سره واد وکم انتظار وکړي چې ما ل خپل واده سره چیرته وډه اياله همدي عمله مدل ترابلي ډایریکټر سم دستي جدي شو هته لک څنګه چې خاورینو پټه په اوسهکارۍ دا رستګي وس په معنی ته غ ماستر تره کار شوي او د دو میخونو په سیر چمتو او چاغه د دفتر دیوال ته تا غنډي تاس سو کړل ستېپان پاولويچ هغه پکل پا کو پختل تاس د پسرلي لپاره د سړک پرته د لړګي او صنعت پر خود ایا تاس پتی پويګي خدای خورینو په سر کې راخ کار شو هغه سوې خپل هګي د لارې په وګدو کې وګزوي لار د عکس په سیر ده پارا لا اورینین هاری او د درې سو کیوبونورل گاډی لیک دی اغه نارو غشوی اسلې دې نه بل ثولي غلې ډايریکټر لا دمخه تندر دې خا دلته نقشه تراشه خاورینو فورورو میست نګد کیږي مګر نقشه نه ګوري مګر کوالیفټ ګوري تولې مات ګوري دلته وګوره دلته حفظیز لازم نه کده او دا هغه سدي چې هغه پاره خبرې کوي خورینو فسمدلا ساټکلوک دا دیخ پاړنی سمر ناورین دې دلت وروسته پورتنۍ ګودام دی ریس په نقشې کې ځای په ګوته کړ موږ اوس دلته تریل کو او بیا د واوري لاندې بستر چیرته زی دا تقریبا دلته پای ته رسیږي ماستر په خندا سر جواب ورک ډایرکټر د دا وګدي مودیل لپاره په پا چوبټیا کې هغه ته ګوري او پلویډیز لاس نه وکړه هغه بیا لخوا رنوف سفه پښتنه کوي اما رشي مگر سرګی یوانويچ غلېشا ریس لا دم خچيږي وي تاسو وجنا بسنلا ایا تاسو په ییږي تاسو کړی دي په هر صورت د لړګیو سنات تسدیبد په سرلی د تو دوخه پجریان کې د لړګیو لیک ډول توانون لري سړکونه نشتا زنا خورینو پکل کول لکه څنګه چې تاسو واړی سرګي وان وچ حته وجني داز ماګنا نده کاکا لکون ټوب سفه ما پمنې کې دوی ټولو ته تا ویل تاسو نشي کولای بزګراند د بسټرونو له جوړولو سره لري تاسو بای ټول جمی جوړکې پسر له برایشي خبرایشي ک تختونه نه لې څنګه بلرګي وړي چیرته دي جاسين ما د حلق پسر وخندل تاسو هغه وایي د موسیکي کرسمسوني پسر مغزلري مستقیم پرتونه تو ول سياسي ملامتوي چې لډيري موديره سي د لرګي په สนات کې نو ما ټول تو ول هچا ملاتړ نه دکړې فيودور ايوانويچ هم ويل استيپان پاولويچ وي مغ ارتيال رچوس د لمرې ر په پاړه فکر وکړو دا اړینه د چپدریو مې هڅه کړي د کلنی پلان نېمایبر فواخلی او تاسو او تاسو اپریل ها زه چپشم مجرم سرګی ایوانویچ خورینوف په خاموشۍ سره ویل هغه په وډول ټول مرشو لکه څنګه چې په انګورو کې ناڅاپه وټشری وی دا غه لاسونه د سپو پسیر په خپل اړخونو کې زړیدلې او گاو سره ټیټ شوی هغه په ځل پورې فرشتکل اغه د ځوان ریس په وړاندې شرمیدل او شرمیدلو اغه ون توانې چې خپل مستقیم دلیل دفاع وکي شرمېږي کوالیف پوغدا او په ډاکټر سره خاورې نفته وکتل او هر څومره چې وګدوي پروخانه توګه اغه احساس کاوه چې څنګه د غسې لريدل پریږي د دې سړې لپاره د رحم او درناوي لار ورکې په بی پرواې سره خپل کار ته وکف شوه اغه په پا پای کې فکر وکړ ما ول هغه په ځړه پوري کړ اغه په پا پا پای کې فکر وکړ زه په خپل ټول ژمی کې د دیخ مکابسره لیونيوم او خلکو ته اجازه نور کوله چې د بل څه پاړه فکر وکي په داسې چا پیریال کې نه واضح خورینوف مخ ټول د بسترونو جوړول او پاړه هیر کړه سمدا ستېپن پاولويچ د مېجرام سره او تور په درنه وې راز چي کورتزو د سهار لخوا مهرباني وکي محاسبې چي تاسو به د اپريل 19 مې صفه د بسترونو جوړول او لپاره څمر ناری نه تاړتیا ولري تاسو ارتيالري په داسې ډول جوړ کړي چې تاسو تل د جورجي پاولويچ سفا 2 کیلومتر مخکي کی د هغس کډر سره یاست. پوښو خورينوف په خوخي سره ویل او خزو تا ارتیا ده. پنزوست ټوټي لګنا. د واوري کیندلولو لپاره. دا واخلا او خزي ریس و خندل. ز د پېشکوف سرګيوانويچ پرته حساب نشم کوله. چیرې چاغه به پرکي څومره ګړندې بد سکټ سره وګرځي. دا باید ماتوي. نو هغه تلرشا رکو وکړه دنيمی شپیو رستا د ویخیدو لپاره بخنه وغواړه ستا غنا استېپان پاولویچ د پخپل سمکړه نو سمدا سهار پولینوف یوروف پیشکوف او خارینوف د ریس په دفتر کې راټول شول مګملګری کوالف پیلکر حالت خوره خراب روان دی سلام پولینوف هغه مخه داخله وکړه هغه په خوشاله موسکا وکړو پخپل نیلو سترګي شو خوټول ته وکتل انتظار وکي مداخله وکوي دا خوره خراب دی ریسته کرار کړ کر موږ د یخ پلاره کې دخته کولو دومره نرخو رکړی چې ممکن د مارچ تر پای پورې وساته ولی سرګي وانويچ یوروف حیران شو برکس موږ کولې شو پېخ کې بار زیات کو لهغه سخه پوښتې ریسټ پېشکوف په لور سره وخزاوه یوروف او پولینوف په حیرانتیا سره د ننوتلو خدماتو مشر ته وکتل خاورینوف په لاسونه د زنګنو ترمنز ناستو او سر نه پورته کاوه پېشکوف په شونډي په زور وله ل پایپس خې لوګیسکول پلو ملي سر کې د ریس سر غندوني داسې بری خچ پاغه باندې هیڅ اغي زو نه لري خو چې هر چا ورته قتل نو په خپل پای په نور هم پزله پوری ټوخ او په پرله پسې ډول سر ټکاوه ما یو تیروتنه وکړه اغه و خندل زدار دم چې لرګي بد اوړي ل پاره پان بارونو کې پاتشي مګر دا, پا دا معلومه شو چې د کت کول مخني ولید نو څنګه پوله نو په اندښنې کې او پختل ډیر ساده پښکوف جواب ورکړ سر یې وخزاوه اته سدرپورونو تعقیب بند کړی زاپورس کیناس و مترمکه وتیاروم اوتیاروم او الکساندر واسيليويچ پورس کی اونیم زره پیخ کی اچي وي تو پیر د سٹاکس خپو خل شو او لس ورزي پاتيدي مغ ارتيال رچي درا ټولو لو ننوتلو لپاره هر چي ري خلک او اسونه اومي يوروف بزل پورې شو پيشکوفو يل دس بل زينشت چفلک د حاصل ټولو لو لپاره واخلي يا سونه تخته لپاره واخلي ملګرو کواليف بي اپيلوکر ماتروسه هرڅنه دي ويلي پیخ کی د بارولو کومول يوازې لومړی ستونزده دوهم د چي د اپريل پلومړي لسيزه کې د يې سړک لسکوت سره به موږ مجبور شو چې د لرګي او سنات کې د لرګي او استل په بشپړ ډول ودرو او بستر پولينوف په چټکۍ سره پوختل بسترونه نشتا دا تاسو نه ياست چې د بستونو پاړه پوښتني وکي مګر زباید ل تاسو پوختم ريس سواب ورک دلته زماده ګمارنې دمخه د بسترونو مسله حل شوی و ستيبن پاولويچ ريس هاو رینوف ته مخ شو دبسترونو جوړول لپاره به څومره خلکو تارټیاوي یا تاسو د مخه حساب کړئ خورینوف لغپل سوکی پور ته شوو په غنای جواب ورکړ یو سل پنځوس مچان خزینش مېل کی دا هغه زیدې چلار او چا خورینوف مجبور کړ چې خلک په منی کې د سرپناونو له جوړولو سره لری کی لکوالیف سفې او پختل په ځنګړي ډول لی چا تختاب نه دی کړې پولینوف او پېشکوف یو بلته وکتل یو روف خپلو ګپور ته کړل او یو خنده یو کړ چې واز دمانه لري زن پويګم داسمدا دا ډایرکټر دا دوام ورک خاموش صحنه مداخله وکړه په دوارو بسترونو کې ځنګل د ټیټ ګدامونو ورستي تلېدل کې د سکرټ کول لپاربل زینښتا بستر نشتا ولی ټول جمع غلې پولینوف په اوسه خاورې نوفته مخک ملګری داسې سنښتا چې خپل لاسونه په شا کې وګرځوي کوالیف ماستر ته جواب ورکړ دا پختنه زموږ سره هرڅو کولې شي پولینوف د هغه څه پاورې دو حیران شو اغه په بشپړ ډول داول داډو چې د لړګي او سنات تستی بنې واځي د لومړۍ ربل پارا ل پلان څه خډیر شي بلکې په منظم ډول بکار ته دوام ورکي هر امي اشتباار وړلو پلانونه پوره کی اغه بده هر هغه چا ملنډي ول چې شکیکاوه خو وسکو بلوا داغي پاره خبري کولې آیا واقعیا د وټل لاره نشته په حیرانتیا سره د ګون تنظیم كون کې او پختل ډایریکټر په امي جواب ورکړ یو لارهشتون لري او دا ماته خورا خخکاری نو بیا تاسو سي است راځي چې ټول سره یوځای شو زاوړان دیس کوم چې سم دلاسه په دواړو لوګو بسترونو کې د لرګیو راټولول او لیگ د بند کړم په هی صورت پولینوف د سټو پورته کړ لکه چې تپې شوی وي دا بل عمل شي کې نه کې نه ما سره یو احسان وکې کوالیو ف د ګون تنظیمن کې تپس پکسترګ وختل دا حقیقت چې تاسو جلت رجره هغه صدر کوي چې ویل شي وی خو را د سٹاین وړ دی او عیادات ل اړینه د چې پدی اړه ژر جر تر ژره غبرګون وخی بل پختنه ده نن ورځ موږ د مچانو نیول ته نزو مګر د پرمختګ لپاره نو د کال تر پای پورې زموږ د املونو لپاره یو ستراتیژي داوړی او منې موسم لپاره خا زاورم پولینو په وسو کې ناس په عامي سره ول ریس په دوام ول په سمدستي توګه په سکډونو کار و دروي او ټول کارګران او اسونه اختواړوي چیرې چې د کټ کولو فاصله 2 چنده کمله او په پا پایلې کې به موږ ډیر کې وبونه تر لاسکو دا به مکتفر ستراتیژي چې د ژمې تر پای پورې دې په واسطه دروته لوکچورونه کوي یا شاید موږ به هټیو کولې شو هغه سرات وسات چې د لړګي او سناټ کې په بشپړ ډول تر لاسه شوی په منس کې بسکو پېښکو په هیرانتیا او پختل لایسنب کې د دې اختیار سره د تو دوه خي ماډل لپاره بدل لړګي او لټو کو پرته پاتشي موږ بچیر ته لیک دو کوالیف په دفتر کې موجود هر یو ته په دفتر سره وکتل دلته دوي د هغه ملګری د غوند مرکزۍ کمیټه تنظیم کوونکې چاغه په صادقانه توګه درناوي کوي لچاسره یوځه بحث کوي او بیا ټول لګیا لګ مهم پریکړې کوي د دوی ترمنز وختینی نارینه ملګرتي اشتون لري کڅه هم کله چې دا غو مسلو پاړه بحث کوي چې په مستقیم ډول د ټول د تولید سره تړاو نه لري دوی اکصره لغ خپل ځانونو سره پاتې کی یو اروپ پشکوف خورینوف هغه خلک چې په بشپړ ډول ځان ځان توقف کوي دا غو وفادار ماونین د چا پر تبدل لګي او پهสนات کې د چارو سمون ممکن نه وي دوی پریس باورلری او دغه سره یو ځای کار کوي د دوی روغتیا ته زیان نه رسوي خودوي به اوس پوېشي دوی ټول په دذ دول د حکومت سره عادت شوي چې د کلونو په وګدو کې رامینځته شي بې لشکا او لبد مرغه ډیره وختونه د خپل لوړ پوړ ملګرو غوښتنو ته بې فکره پورې کوي چې ډیره پزنګلون نه پوي د پړسو پجریان کې د 1 اپریل په 2 مئی او د 3 په لمړیني مئی کې د لړګي او صنات بلرګي نه لیک دی ریس په خاموشۍ سره وویل مګر په ډیر وزن سره مګ په میکانیزمونه ترمیم کو سړکونه به جوړ کو او په دوبۍ کې به دارمو کارونو لپاره ورته زرمي جوړي کو د یوروف او خاورینو مخونه په خوخي سر مات شول د دوی نظر پختنه نشي کوله او لدی پرتحر سره خوانو پېشکوف په حیرانت خپل استرګي پورته کړی او ډایر کړتي په کلک وختل هغه په بشپړه توګه د مشر د ناسا پی وڑاندیز لام لا حیران شو د ګون تنظیمون کې خپل لوی نیلی سترګي حته پراخ خلاصي کړي دا اپریل او مې له پاره د پلان پاړسه په پا دې حالت کې زه فکر کوم چې موږ به د اپریل په لومړۍ ربکه او د اپریل په لومړۍ اورزو کې بشپړ کو تراغه چې خرابيږي او موږ به د مې په اورستي او اورزو او جون کې د مې پلان بشپړ کو انتظار وکړا ته د سپاړه خبري کوي پولینوف پخندا شو څنګه د اپریل په لومړۍ ربکه او د مې په جون کې دا په دې معنی ده چې موږ به د لری کولو لپاره سلور مېشتنې پلان او شپګ مېشتنې پلان بشپړ کو مګ بپنځمه 8 ته پلان پوره نکړو شپګ او سلور څه شېده پولیسو تقریبا چی غواله تاسو په نظر دا معلومه شو چې مګ به دا پلان نه پاپريل یا مې کې بشپړ کوو او دا څه فکرې مګر تاسو پويګي فیودوري وانويچ مګ به دولت هر هغه څور کوچی زموګ لا عمل دي یوازې د شمیرو د لری کول لپاره بلک څه لیدول کی اپریل به مګ د وخت څخه مخکې پرېږدو او د مې سربيوسنه وخت وي او زه تکراروم او وازه ده ساد راته ده پارا مغ بهره میاشت ملي اقتصاد ته د لرګیو اكمالات پوره کو کچيري ريل پټلي مغ د واګونونو سرخکته نکو پخکته ګودام کې به د لرګیو کافی ذخیره وي مګر په اپريل او مې کې به مغ یو زل بیا زانومو په روسه پات کې پولینوف نپریګي ا دا هره څه دي چې تاسو زوري کوالیوف په خندا سره ویل یو زل بیا مغ لارخونې سرغړونه کو یوازې زنه بلکې ټوله لوبډلان د خمنه ده پلار کې د ټیم پاړه ریس په پا سختۍ سره وویل د اپریل تر لومړي ورځو پورې باید یوروه د نن ورځي خبرو واتر خبر نه وي زه پښتنه کوم فیډور وانویچ هته د بیورو غړو تم نه وایم د سختکار بل میاش په مخ کې ده خدای مکړه موږ به خلکې فکر کو نو تاسو څه فکر کوئ چې موږ په پا پای کې وکول شو د ګون تنظیمونکو بیا پوښتل کوالفته یو څه وخت لپاره غلې شو بي خپل لاس په خپل مخ کې خود او په ټیټ غږی ځواب ورکړ دلته غسدي چې موږ به تر لاس کوو موږ به مکانیزمونه ترمیم کوو بس ترونه به جوړ کوو د کال تر پای پورې د خاموش کار لپاره بنسټ جوړ کوو د راتلونکو جمل لپاره چمتوواله مګر اصلي خبره دا ده, ده چې هر میاش په موږ د مصرف كونکو تادلارګي او اقمالات لپاره په سمته غو دولت ته تا تادې کوو دا ده زموږ د اصلي شخص لمخي موږ به عزت نه پریږدو کداس تاسو مناسب نیويفه راځي چې تاسو نسخه ولرو موږ به په ګډه بحث وکړو نوکر جوړ فکر وکړو دوی مصیبت لا غځیر اغلی چې هیڅوک یې تمنه درلوده د لرګیو د صنعت په تستې کې یو خاص سیميون پختونو شي د ټیلو ټراکتورونو سره ډک ساتل وګ داغه مستار نوم د سیميون اصلي نوم یوازې د محاسبيه او پرسونل پسنګ کې پیژندل شوی او دوی هغه ته بل نه ور کړ زده چې هتل د غازو دیزل ټیلو په ممیتوګه د هر ډول ټیلو غړبوي کې اغه یو لوی او پراخو غلرون کې سړیو چې غیر طبي او غدلا سونه درلودل داغه په ګردی به احساس مخ کې یو بشپړه فلیت پوزه چې په پای کې د بال پاسیر ترني وا په ناساپې توګه پټشوه سیميون نواز د تیلو پډې پوکې لیدل کې دیشي یو سایت چې د لرګیو کټارو سره تړشوي او چې پزمک کې ډېرې کڼکونه او د مختلفو ظرفیتونو بیرونو یو ډل زای پزې شوی دنه زغملو بوې لامل لا هغه ته اجازه نه و چې په هیڅ بیر کې شپتی رکی او کله چې ټول تر ترون لا د مخ په ګراج کې وو هغه د میخانیک ورکشاپ په یو کونج کې بستر تلاړ هغه په کانتین کې ډوډۍ نه وخوړلې او کله چې هغه د خوراکي توکو پر لورنزي تراغه هغه سمدستي پر تل کې تار څخه خوشی شو خو دا هغه سره دوزخته په لورنزي کې ټول محصولات دوی کوي او دا هغه سره د تنفس کولو لپاره هيستن لري په لیکه کې خزي چیږي دا هغه سینون بووی چې یو سهار ناصا په د لوی انجینریو عروف په دفتر کې را سرګند شو د دروازې مخ ته ودرید او په خالص ترګوي فرش ته وقتل هغه خولې په لیوالتیا سره پایل ک چې سری په لاسونو کې نیولې و د یوروف دفتر دفتر په ودانه کې نو مګر په مخانيكي ورکشاپ کې د کوټي ترڅنګ چې ماشينو نو پزینو کاغذونو کې بوخت یوروف سم دستې سم يون ته پامونه کې داخل شوی و اهم سیمون غوکر سده په کار ده مشر انجنیر په حیرانتیا او پختل حتی هغه اکثر د عجیب سړی نه د لیدلې سیميون لوی په خېسخهبلی ته قدم کې خود خپل لاسونه شاته کې خودل او خپل سری هته ټیټک یورپ په شیوري ډول پوي شو چې یو څه غلطو راته ویا سیميون سشوي ته د سل پار راغله الکساندر واسیلیویچ په اتمټان کې د ډیزل او تیل نشتا دوی په خاموشۍ سره وخندل نو څو مشر انجنیر په آرام پختنه وکړه نو ده ختم شو دلتا لستنا پینو ما لاس نه دی لګوله او د ټیلو پنورو ټانکنو کې د 2 ورځو لپاره ساو یوروف پورتا شو هغه په خپل چپلاس د سمیل سیناوني ولا او پټکولو پیلوک وایا لاند تی وی رښتیا څه شوي دا معلومه شو چې سیميون اتم ټانګتنو کتلې چېری چې لستنه ډیزل ټیل شتون لري دی وی مېشتې څه خازيات او نن چې د ټیلو پنورو ټانکرونو کې څو ورځې پاتوي اتمی خلاصه کړه هغه خالی و بالکل دل چیرته تلیوی اغن پویږي او تصور نشکوله یوروف د لیوا په سیر د دفتر شاوخوا او ګرځید چې وازنی ولشووي او په پنجره کې اچولوي بیا د ورکشاپ په لور منډکا دروازه فلاسکا او په لور غږی چیږي کړي چیجکوف تول چیجکوف او مرغان ماټه جواندي شاوخوا سلوې فټراکتور چلون کی کپراتوران ټرنر او نور کارګران راټول شویو تول کارونه پریګا یورو په جړاشو هرڅوک کونکو نه او بل چروا بس یو او اتمه اوس کیندې ګړندې موخ ټول ال تر رهبری کوي سیميون کله چې کانټ이너 درې ساعت ورسته کیندل شو نو ټول تسرګند شو چې تیل د موکتی ټان پلانډ کی د درز للارې راوتلو د دوزخ پسیر په غوسه یو روفت بوي لرونکې پوزې ټنې تمټي پورته کړې او د غاخون للارې فلټر کړه زما زيتو تا دريګه تاسو اخلاص کړئ ټلیفون تورګه د لوی انجنیر خبر د کوالیف کانه کړل اغه خپل سر وخوراوه سترګي په لیوالتیا سر و تړلي لکه څنګه چې هغه هڅه کوي چې وناوڑه خوب لري کی مګر وحشتناک شی ورک نشو او وس پرو خانه ډول کوالیف ونی چې تسټي ناصا په دیوی پزړه پورې منډي ورسته بند شوي ګونګي ڈیزلونه خلک په اجباري غیر حاضرۍ کې په هیرانتيیا کې شوخا ګرځي بل سکونو ضرروبل او ځنی زیانون او خرابد لټول صفه د لمرې ربان اکامي کوالیف خپل سر په دواړو لاسونو ونې واو په مختلفو لارې په تیخته پېلوک هغه څنګه هغه په زهني توګلزان او پختل هرڅوک د مخ فکر کاوه چې دا پلان بشپړ شوی او په کور او باور کې دای واسي مسله وچی د لرګي او سنات په د پلان صفه ډیر سور کی او ناسا په هغه احساس وک امانت مدیر چې لا هغه سره د خپل زوی په سیر چلن کی دا کمالات او سانګه البته دوی بمرسته وکړي دربه تر پای پورې کافی وخت نه دی مخوله شو د یو رزله لپاره ودریګو مګر هیڅ نه مخ بخل ځان فشار راوړو مخ بونېسو اوس اصلي خبره ده چې ډرو کې او خپل حاصل للاس مور کوي دایر کړه تقریبا د اورګاډي سټیشن سر ته ورغې د ژوند ژغورونکو تلیفون ته د امانت اكمالاتو د سانګي مشر اوريچ اف پزیکو سولر دا آرام غک د کرخي په پا بل پای کې غک شو زه فکر کوم چې دلته د انتظار وکي زه به اوس وګورم او دی ویشي بيچوب تي اوروستا د سيور بيغه ګوکر سرغي وانويچ ايتا سوريد لیاست هر څه سم دي د مارچ په مياش کې د باکو سحتاسته سلويفت ديزل تیل نیکوليا کوليويچ کواليف چي رکرا کڅه ماوريدل خوراخو کله په مارچ کې کله ز سبا و دريګم اخستن کې ويل خو زه به تاسو ته جواب نه وایم باکو هر کله چې غواړي په يومياش کې دول کې دي شي په خار کې په خار کې يا دا ممکنه ده چې دا تر لاسه کې نیکوليا کوويچ کواليف نپريدي بخیر کینه تاسو یوازې دیزلی ټراکټرونه لري او ریچيف په بیرحمه ای جواب ورک کوالیو فودرید او خپلې وسوکی کې ډوب شو ټول هغه سپات شول چې سمدلا سخار ته لاړ شي ایا ډیر جر بسوداګریز نندارتون وی هغه د سټیشن ماستر څخه پوښتل مسافر وڑونکو او ګاډي د ما شام نه وخت او سار وخت تیریدل دا په سل وخت دقیقو کې وی مګر دا به د تیریدو څخه تیریږي ملګری شهید نیمه د کېله پاره د لګون کې څخه پوښتنه وکي داوکه د دا مسئله لپاره زتاسته بخنه غواړم د باور د مواد او تفنیکی اكمالاتو په سانګه کی خبر او تر سندې ورکی اوی ری چیف نور آرام نه دی مګر د سرطان تصویر سور کوالیفټي چي غکړه زبتاسته د دیزل تیل درکم زیګوندر کوم تاسو وګورئ هغه ارتيالري دایواز دا بلورز وچي دوی د باکو سره د ټلیفون لاری خبرې اترې ومنلې او هته دوی په سختي سره انجن وهاصوله او بلورز باغه د دیزل تیل ورکی ز سباور ته ارتيالرم ز په بلورز هالتائم کوالیفټه لسم زله لپاره تکرار کړ په بشپړ ډول ستړې شوې په خار کې هیڅوک نشته ته روسی پويږي او یاد هيري کړې چې څنګه ما یو درجن سازمانونو ته زنګ ووه لکټر لګا راځي چې مال شیف ته لاړ شو هغه به ماته زنګ ووه او چیرې چې خپل وګو خوځول زبل لاړ شم او د خله صفمننه زله هم 70$ هون او تعقیبول څه پاتیم د ترست مدیر مالی شف په پا پام سره غوګنیولې او داسې بریخي چی په آرامي سره کولی ته غوګونې سي مګر کله چې هغه راپور ورکول پايته ورساوه هغه د میسخه پورته شو او د دفتر په شاوخه کې په اضطراب سره حرکت وک تاس څنګه سره یوګه غلط هو هغه پوختل په زنه کې وخندل څنګه د اجازه ورکړه تاس به خپل د غالي مختک کوي تاس ولي دی میشتل پاره ټانک تنګوري دا ټول پیورس کینو آګه بیا په میسکي کی کیناستاوې ورېچېفته غګوک راشي زما څخه بیا د دیزلو تیلو پاړه ټولو ادارو ته زنګ وو تاسو به وړاندې زوکی او دا هیڅونه کړل ملي شپ په خپل د ټولو سانغو غګوک چیرې چې دا ممکن او چې د دیزلو تیلو شتون فرصکي او دا بيګټي و راځي سرګي د ګنسي مايس کمیټه تلارشو آ کواليف وړاندې زوکه مخبله غزا باکو ته زنګ وو د اذربيجان مرکزی کمیټې دا په چټکۍ سره ترتیب کړه او سمدستي راپور ورکړ چې د ټانک موټر لاټروسا د لړګیو سونات کنه د بارشوې مګر نن بلی دولکی مګ بکله تر لاسکو کوو کاوالاب د سیما ایزي کمیټې د ځنګل د سونات د سانګي مشور پختل هغه سمدستي د کیروف د اورګاډي مشر ته زنګ واه د سړک مشه جواب ورکړ که هر څه سم وي بای پاتو یا نو ورزو کیراشي کداز مګ پلار کیراشي مګ په پرتل زند پر مفتوبو کوو پوماشام کی نگدی ژوند دی زلمه چې وکاليف ځان د سورنیا هوټل ته کش کړ هغه ته زه ورکل شو مګر هغه ته خبرداري ورکل شو یوازې د یو ورځې لپاره ډیره ملمانه د مسکو لینګراډ څخه د دا یو ډول غونډې لپاره راځي او زه د سهار پښپګو بجو په اورګاډي کې زم سډول ورځ ده کوالیف کو خکړ کوټه ته د زینو په پورته کول سره هغه فکر وکړ البته لې ویخوا یو ریچيف سمو کلچیاغه چیغي وهل چیزه د دیزلی ټرکتورونو لخوا خراب شوي نور مديراني وازي د غاز پجنراتورونو کې کار کوي او موږ لرو دا ممکن وي چې په حرکت کې بیا تنظیم شي دا سمور د سړک او نور مرستندوی کارونو سفلي رکی او د لرګي او لریکول لپاره واچوي مگر یو د کی کورست پوشوم نه تاسو نشي کوله دا به د بیړغونی او ناباور ګډی لپاره دومره وخت و نيسي چې موږ په دې کې بریا نه شو مگر موږ بل لاس ورکو د حل لارنوا په کوټه کې د دوو بسترونو څخه پیوکی په پا پاجامه کې یو بوداسړی چشی درلودي په کمبل کې پروت وو او یو کتاب لوستل د کوالیفت نننوت په لیدلو سره هغه وخندل لکه بستر څخه پورته شو او کتابي کې خود په ځړه پورې لاس او بت کړ نوزي یو گاونډی لرم سلام خوشاله شم چيتا سره مې وکتل زمانوم ویکتور الکسيويچ دی دات هدي د پلان کولو کمیټې څخه اي تاسو هم په غونډه کې یاست آغا او پورتل هر وخت موسکا کوالفزان معرفي کړ د کیریلینځي اوسیدونکو د سوداګرۍ سفر ته رسیدلې یوازې د سهار تر پنځوبې جو پوري بپاتشي ز ډیر خوخم سرګيوانويچي یو محلي کارګرز ما گاونډې شو جامع اوستي او مغبګډه ډوډۍ پیدا کړو اته څه د سړک څخه وګياست یا تاسو واریو رستوران ته لاړ شئ ویکتور الکسويچ لکوليوف څخه په مهرباني سره پوښتل کوالیف خپل مخاطب ته دا تشریح نه کوي هغه څو ساته مخکي پيتروزا ودست رسیدلی او له سهار راځي په خوله کې د کوکنار وښنو هغه په خوخی سره ومنل چې په خونه کې ډوډۍ وخوري او استاذ پاړه سره گیوان ویچ د الکوهل پاړه لغبل ګران گاونډي سفې پختنه وکړه اته سکوګناکیا وډکا غورکوي زموږ په جنگل کې ویکتور الکسيويچ دوی وای دا محمد چې تاسو سکه مگر تاسو څخه لري نو تاسو د لرګي و صنعت کارګر یاست مسکوو د خوشاله شو کووالو ولچ يا غد لرګیو د صنعت د شرکت رئیس پتو ګکار کا نن می خوړز ده ویکتور الکسویچ په خوخي سر خپل لاسونه منځل پيل کړل د اورزي پجریان کې ما دوه خورا په زړه پورې تستی ولیدل او په ما شام کې به زه د دې په زړه پورې سیمه د ملي اقتصاد اصلي سانګې له استادې سره د خبرو کول او څه خوند واخلم بیا زما ګرانا هغه بیرتراستانه شو ویټر چې د آرډر اخیستل لو لپاره راغلی وو مکتد كونګه کې بوتل راکې ایا تاسو امر منیان لرئ خا نو موږ به سس خو کله چې میز لاده مخې خودل شو او شیشې چول شوې د کوالوا لگاون دی سفو پختل او عرب خپل جواب ورکړ البته د غونډې لپاره ساتمن دوی سرګي وانویچ کوالې فیکرو کړ او کدل لس ټنو دیزل او ټیلو لپاره تاسو اوس فیکرو کړ زب اوس موافقه وکم چې درې ګلاسونه وچکم آ رايو ګلاس وسکل او خړل له هیر کړل د تیری رزيد نه اورینو نه په یادولې په لوک د کووالف مزاج د خپل گاونډي څخه پټنو ایا تاسو په کوم مصیبت کیاست تاسو سنا خوخیاست زاستا سر مرستنه شم کوله ایا زباید لا هغه سر شریکم کوالیو فکر وکړو که خو سم دلا سي فکر لري کړ زامدا اوس خو خو دې تارټيان لرم مګر دیزل تیلو تا نا ویکتور الکسویچ اغه جواب ورکر پریکړې او کړچینو رخپله اندیشنه ونخي اووسا سرګي وانويچ ایا تاسو د سډېره رېسان لري ځوان او شاید تاسو د ننوتلو سایتونو کې د لوړو زده کوسر مسواک دغه په انکو کې کوالیفت پکتلو سره او ویکتور الکسويچ مگر ډېره زماس خلاص کال لوي دي دی. ډېر ځارمشتون لري ډېر وختونه د تمرین دی د زینو دلیلونو لپاره داتل ما تخکاری چې د ننوتلو تستید مشربتوگا کار کول خورا ستونزمن کار دی مسکوایت په سوچ سره وې مګر تاسو د لارګیو سناد کې تر ټولو ستونزمن کار څه فکر کوئ سرګی وانويچ کوالیف دڅو سانیو لپاره فکر وک خپل فکرونه راټول کړل ویشل شي ویشیان د تثدې ساحه په زرګونو متره ده ځنګل دلدل ډبری سندونه جهیلونه او د سړکونو نږدې بشپړ نشټواله مګر دلته دولتي فارمونه نشټون لري د دوی تجربه زپ وایم چې ډېری غواړي د دولتی فارم او لړګي او سنا ترمنز مساوي نه خرابینستکی کوالیف ته مسکوېک مداخله وکړه وای همون تشیر ده هم پخلاصکار کی غلط په دولتی فارم کې اصلي کار په وړي کې پکروند کېده موږ یو سړی له روت چې په ژمي او وړي کې په ځنګل کې کار کوي مګر اکثرا په ژمي کې په ووره کې کمزور آیا د کار په ځایونو کې و چون کېشتون لري د کوالیف لمړک چې پښتنه وکړه بیاڅه کار دی لومبرجیک په د یو سات لپاره کارو کی او وساته وچی دلته دا لون کار کوي مگر هته په دوبي کې دا په ځنګل کې اوسه اسانه ده د میچوبش میروريزي میډیز میډیز نو هرڅوک تر هغه وخت پورې ګرځي چې دوی ورته عادت شي پر سوغ مخونه ولا سونه ایوازې د لاګنګملیه ته پخچلی میکانیزم کول شي د خل لپاره هرڅ په بنسټیز ډول بدل کی مگر پخچلی میکانیزم لام لری دی او وس د لومبرجیک ټوډې دا سبریخي چي یو دا سوم را سخته او د لرګي وسنات ریس وزانګړیتوګه هغه مدیران چې زنګړیز د کړینې لري د منزنی عمر لرونکو متفسین لکه څنګه چې تاسو ورته ويل کیږي څنګه چلند کوي دلته ځما په اند تکي دمره په تعلیم او عمر کې نه دی ویکتور الکسویچ مګر په زنګړو انساني زنګړتیاو کې یعنی د دې موقف لپاره دوی حاڅ کې هغه خلک غوړ کې چې په استثناي ډول سخت کار کوي انځي سخت دورې شل ساتکار کول توان لري بخنه غواړم سرګي وانويچ مګولې څوک ورته ارتيال لري کواليف پخنده خنده, خنده وکړاو لکه څنګه چې پزړه پوري وي او دوام ورکړ هته د یو لوی فابریکاریس په یو مربه کیلومتر کې کی تولید لري د لرګي او د صنعت تستې ریس پوسوزوږي سړک او نور مخابرات خراب دي او کار په دو شفتونو کې کی ترسره کیږي د استراحت وخت بل کوم راضی په ځانګړې توګه کل چې تاسو فکر کوئ چې هغه باید تخپل کارمندان او ټول کورنۍ ستونزې حل کړي ته ټوکی کې البته زه خو ټوکی نه کوم د فابریك مدیر کارګران د فابریك ل دروازه سفويستل او د دوی په اړه فکر کول ته مخکړه دوی سه ډول خواړه لري جامع بوټان کوم خونځي ته د دوی ماشومان زي مدیر دې ته پام نه کوي د خار او لسوالي او شوراګانو اجراییوي کمیټې په دې اړه فکر کوي نریس مګر د لګیو سنات تسته هم د تصفی شوراګان لري الوت زلرم مګر د ټولو وزنی مسلو عملی حل د لګیو سناتري سره ده نو په هر صورت ریس پخکار ډول یو وسایل لري مرستيالان ولې هغه باید هرڅه په خپل ځان واخلي سرګی وانویچ مسکو حیران شو په هر صورت کارګر د خپل اړتیاو سره هغه چاته ځي چې کول شي ټوله ستونزې حل کی او دا سړی یو ریس ته مګر ریس د کورنې لپاره یو څه وخت اړتیا لري تماشومان ولویول لپاره په شخصي توګه ځان د پاره هغه دا ډول وخت نه لري کوالیف په ساده ډول جواب ورک د دې ډول غیر انساني کار لپاره س انعام تر لاس کوي د لرګیو د صنعت تسته د ریس کار خماښ ورکول کی هغه د نور لخوا درناوی کیږي د چارواکو له خوا ستاینه کی دا کله کله سا ورکي مسواک په خواخوږي او پوختل د کارياله په شرایطو کې د بل هر صنعت مشران وسخړی بیا ورستې پختنه سرګي وانويچ څه شي په دکار کې خلق ساتي د خپل کار سرمنه کواليف په قرار جواب ورک راځي چې د زنګل د صنعت ټولو ریسانو روختیا ته ورستنه شیش و سي هر چیرې چې چی دوی کار کوي خدای دې دی دیناستړي دی کې دونکو مزدوران وبخي د خبرو پايته ورسېد د کوالواي و گاونډي و وړاندې زوک دو دوا په سهار کې د لړګي صنعت تراستن شو کواليف سمدستي پولینوف یوروف او پېشکوف ته زنګوا د بلونکو په تعقیب په یو سمسکا خورینوف دفتر ته پسند کیننوت ایازا سرگیوانيچ دلتا تاسو پويګي کوالیف پلاس په بي سبري سره وخزاوه او خورینوف چې دای اشاره د دا ننوتلو د اجازه پتوګو مننه د دروازې څخه لريناستو ف بولینوف لري څخه پوښتل وا کوالیف وخندل نو تاسو ندي تر لاسکي نا ملګري سولر هيتเซ نموندل کی دوی ژ منو کرچ نن بل باکو خبر اوري ایا دا په دې معنی دا پشکوفو پختل دا په دې معنی دا چې موږ به دا په یو یا تو رزوکي په غوړه حالت کې تر لاسکو الکساندر واسیلیویچ موږ به تر کوم وخت پات شو ریسی اوروف څخه پختل دا د سرګي وانویچ سبب د دکول لپاره هیڅ شي نیوی نو موږ یوازې د غاز جنراتورونو سره پات یو ریس خپل سرو خوزاوه او دا د مارچ په میاشت کې د موسم په لړوالی کې خورینوف د دروازې څخه ویل او د دې ټلو جوړون کي پدې سره د وزخت تزي ايون دلته تا دولوي ټانکونه شتون لري او په خوشاله سرې د گاونډي دفتر دیوال ته داسې اشاره وکړه لکه ټانکونه چې ولاړوي خای هیڅوک به سمدلا سدي ټکو ته پام ونه کوي دوی د ټول وضعیت لخوا په دردناک ډول فشار راوړي ماګر د تل پثیر سمدستي پولینوفو بختل کوم جوړون کي کوم چې د کیروف سرک دوی ملار په دوبي کې جوړه شوه کوالیو په مخانه ته وګا په هیڅ نه پوهېدل خو رینوفته وکړل د ماستر رغمدیر تلک د جوړی کندی څخه راوتلې وو د هغه سمانه د هغه په ذهن کې نقش نه پریګي بیا ناساپه د دوی ملاري ټکی د ریس په مازو کې دوام پیدا کړ د ریل پټلې د خلکو د کمیساریټ سل او لمړی جوړښت لکه څنګه چې ټکشو یو کوالیف تмиз لشا څخه کو داو کړ او په سمدستي توګه ځان د خاورینوف څنګه ته و مونډ ټانکونه چیرته دي چیرته دي هغه ماستر پوغو خوزاوه دوی په پا پای کې دي دلتا پشپګم کیلومتره کې کی دوی د سٹاک ایکسچینج لري خو رینوف په آرامي سره تشریکړه دوی لرګي لیکدوی لوی ټول په خوب کې لدی کیږي او البته هر کوچینه شې لیکدول کی کوالیف خوارینوف مې استکشق یو سوکې د خپل بازو سوکې تنيګدی کې خودا او استادې پر کې خود هغه د سوکې په لاس کې ناست استپان پالوویچ زما غرنا تاسو څنګه پويږي چې د دیزل او تیلو شتون لري ډیر وخت دمخه دیکشنبي پورز ز دایوی میرمنی سره ملانیا ته لاړم دا زما خور نستین کاده مشره ها ها ماستر ناصا په لکم زیسه خو خندل دا د یو احمد لپاره اړینو چیزې ګونو کی پنځه کسان او ټول انجنې قدمه ډایرکټر په بیرحمه چیغي کی ایا تاسو پویږي چې موږ د سپاړه خبرې کوو موږ د ډیزل ثیل نه لرو سبا په ټول ډیزل ټرکتور نو ودري او داخستلو لپاره هیڅ نشته او تاسو د یو سمالینیا پاړه خبري کوي پولینوف ويل خو رې نو ف سمدستي جدي شو دا غد خوشاله هیڅ نه خپاتینه ماګر زنه پویګم سرګی وانویچ ز سنگ کولې شم تاسو ولي فکر کوي چې دا ټانکونه د دیزلی تیلو دی نه بل څه رېس د ماستر پختنې تدوام ورکړ لاندې او په دغ سره خبري وکړي مالانیا زما د مرمند مشرحور په دې تبادله کې د ساتون کې پتوګه کار کوي پولینوف د سيزورندو لکټول غاخونه په یو وخت درد کوي خاورینوف په خندا ورته وکتل او وی ویل موګل هغه سره لیدنه کوله او ما ولې دلچی څنګه د کاو ورته ټراکتور لو ورته ټانک صفتهل شو او کوم چې موږ لرګی لیکدو کوالیف د خاورینوف سر خپل خاطر راکش ک او په شوندې ټینګ کل کړ خاورینوف په آرامي سره د خپل په صد پوسټ کې په استین خپل خوله پا ککا د ریس ساتو ته هیڅ احمد نور کاوه او زهرا یوسف یاد ول هغه ویل دوی یوازې په زړه پورې ډول د کری مالک چیرته وسیګي د سټاک ایکسچینج د چاتابده کواله واغه په بي صبر سره مداخله وکړه ملانیا ویل چې د سلساري سټېشن مشرجوان کئ یوازې پاغي باور وکي دروغ یا څه مینا دروغ موایا مګر د هغه خوله هیڅ کل نه تړل کیږي لکه د ماشين ټوپک پسیر پولینوف ویل هغه تاسو تمديس زده کړل کوالف منشیت زنګوا دفتر تزماس جر زبدماز دیګر په خوا کې د تالاشې پزې کوم تاسو استېپان پاولويچ زما سره لار شي ماته د ټانکونو سره سټاک ایکسچینجو خيست سرګي وانويچ ټانن دوډېنه د خړلې کوالیف خپل پینځه ګوته د سرپشا کې کې خودي دلته واکیان اسا په غختل شوي لکليوا مګر دا د افسوس خبره و چې د خړو وخت ځای کول هر ارخیز خورینو فړاندې زوکه مګ بمت زنګ وو مګ بل ځانه سره سړغو سر خواخلو مګ په بلاره کې وخورو او د تو دوخل لپاره ک تاسو غواړي ها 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 څلويف د کیوروستا کوالیف او خورینو پستاک ایکسچینج کیو دا د لارجیو یو کوچنی ګودام او چې په کافی اندازه په لوړ پړونو کې خودل شوی د 10 بريفي چټول ګودام په نیمای کې د پراخه گیج ریل پټلې لخوا وی شل شوی او چې په پای کې 200 سلويف ټنه ټانکونه و کوالیف په یو باندې و خوت خولې پرانیستا او د نوی وختل ټانک لري پر سلو مبرخه لته لډکو په دویم کې هم هم د س وشل سټي پان پاولويچ او یاټنه ډیزل تیل کوالیف په خوخی سرو خو زاوه مستقیم لپورته سفورت کداو کرا خاطیرشه ا غول په سلیچکی کیناست او استي اوگر زاوه اوس ماتو خوخیس چې تستوان لري ستېپن پاولويچ لدیزا د تالاشي سفه سمر لري دي اته میلا خا یو ورست نو یو ورست اجازه راکې چې دا ستا سره لري شالري سموف کو کرا په لومري سر کې اغل اکس راخ تکړل په پای کې په هوا کې ورزول او چيږي کړی تیرشه رازا په ازاده توګه خوشي شو او د سرک دوه غاړو ته د برچونو وسپینو په ټلي ډندونو د مخه لواورو څخه خلاص شوي خې خوا ته په پا نادر پاک وزینو کې پا دا ورګاړي پټلې په ټوټي ټوټي شوي خو رینو ف استدلال وکړ دا ډول است بزګران لپاره مناسب نه دی چرته یو از د غلا کول لپاره پاغي سواره یا د میچ کول صفته ښتا کله چې دوی غاړي تاسو ته د ډاډ لپاره یوانجلی درګ نو بیا دسی یا هغه چې رې کړی په خار ډول د هغه ځواني په یاد ده دیر زر دوی سټیشن تنګدی او لوی مشځه چی تا ورسیدل چیرې چې دولتي کورونا د په خوانیو بزګران او دانیو سره بدل شوی د دې په هیدلو سره چې د ساختمانی سایت دفتر چیرته موقیت لري کوالیفټ مشر لیدو تلاړ خورینوف استنګدی پریخود په یو کوچنه ساده پاکونه کې یو لوی سپینګ ګیره سړۍ د میستر شاناستو دا د برخه مشر نیکولای وانويچ کوپروف کووالف پلزان مارفیک کوپروف پرتلدي چ پورته شي خپل لوې لاس ورتهونی او یوې سوکې ته اشاره وکړه چې د میستر څنګه په کوچنی میسکي خدل شوې و تاستا نیکولای ایوانویچ کوالیف کو پېلک د خدای رحم وکړه د مصیبت څخه مرسته وکړه او کوپروف ته درې سر غنکړه اوس تاسو لپاره واځه هله ده نیکولای ایوانویچ لستنه پور واخلې پېوونه کې به برتر استانکم زه کوم تضمین ورکوم کووالا پلومري نظر کې د برخې مشرح خوخه صدا جامع غستې په طبیعت کلاس او خيار نسواري سترګي سخت کار کوونکې دا به ما پوکي زه فکر کوم چې جوان خوګ نه دي هغه سوم را حیران شو کله چې د توګه پر ځای تاسو تکول شي تاسو به تخپل گاونډي سر مرستو کې هغه یو لوی سندولې چې د هغه لوري تیلارخونه کوله کو پروف په خاموشۍ سره انزر وخد حتی دا د مغسرګندو نه هیڅ بدله نه و یوازې پتنګ سترګو کې هغه وسنه وا نه کومسخره تاسو کو علف له هوليوود س د برخې مشره نظر لری کړ سرګندونی وچی او سختې شوي دوی دا ډول کوټونه د کورنې په غاړه کې اچي او سلسله نه او لسمه ته انتظار باسي او دوی د شیطان سفړ ډک سر لری د دوی په پرتله مګر قضیه نه دا استاد استامور ماته اجازه راکې نیکولای وانویچ کوالیف په اوسو خپل ځان تشریح کی مهربانيو کی تاسو دا د سین شیکوله تشریح کرا د مها په روسا او په لورغګ د میسخه پورته شو کو پروف خبري وکي ما ته وا خړه س ډول واخه تر ټول ساده د کوم لپاره چې ما خپل ارزه کوون کی تاسو ته لیګلی هغه لمسي صفه دی وی ونی لپاره د پور غښتنه وکړه کوالف کو, کو پروف تداس وکتل لکه خرګوش چې د بوا کنسرتر ته وکتل هغه لا تر اوسه په حقیقت کې هیڅ نه پوي دا مګر هغه د مخ احساس کاوه چې یو سن اغذیر هغه ته نګدیدې س دې ورته ویل د برخي مشر په جړه دوا مو کړ دا سوده قانون تر شپټ یست د کابینه هوخیار حلق هغه اعلان وکړ لېوی تستیس خبلته د ټوکو خامو موادو ل فند پر ته خوشی کول او لګدول د یو سفتر دریو کلونو پورې د بند سزا ده, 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 بودا بودا ده واخ واخ را. او بیا کولا بیاچو کابو یو میاشت مخکې د لګیو د بار وړلو په غوښتنه هر ورځ د زورواکو لګړې ګونی سره یو سو بوډا بوډاره او تریوی وختل چې د واخو واخ راکړه اوسکو پروف د کوالیف سره تقلید کاوه زاره سړي زاهرا په لفظي ډول خپل مالک ته د لړګیو د دا صنعت لري ثواب ورک کوالیفیکرو کړ هغه سمه ده بيدم ده سوي زمو غرور واړه زرغون ژوند بيد ورته درس ورکی نو نیکولای یوانويچ زې نه ور کوم د باخي سرپېکې